چې دا موسوم دی درس په درس د حدیثو د ثلاثیاتو د امام بخاری رحمه الله کې دا کابرو او دا اسلافو طریقه دام و چې هغوی به اجازت د حدیثو دپاره مجلس کولو نو په هغه مناسبت باندې د ثلاثیاتو د درس دپاره الله د دې فقیر په زړه کې راوستل که چېرې دغه اجازت د حدیثو سره د امام بخاري رحمة الله علیه د ثلاثیاتو درس وشي نو هغه علماو ته به علایده د اجازت نه د درس هغه نسبت هم میلاو شي دا اجازت روزانه یا سو سواری نشي ورکېدی چونکې په دې کې حرج وي څوک په لاره کې ووایي څوک چې زه چېرته ورشم یا یوې مدرسې ته نو هغه یې ووایي نو هغه موقع باندې صرف په اجازت باندې اکتفا وشي بیا نور هغه صاحب ته د خپل سند پته نه وي نو که هغه بیا درس د حدیثو کوي نو هغه نیمګړی وي هغه ته پوره یاد نه وي په دغه مناسبت باندې سند هم الحمدلله هغه چاپ شو چې دغه علماو سره د خپل سند موجود وي نو هغه به په وخت د تدریس کې باقاعده هغه بیانوي د اجازت د حدیثو او د ثلاثیاتو په دې درس کې د امام بخاري رحمة الله علیه د کتاب الجامع الصحیح البخاري د دې نه به درس کېږي انشاءالله کوشش کوم چې مختصر د حدیثو معنا او په هغې باندې مرور وشي ځکه چې دغه علما چې کوم دلته راغلي دي په دې کې اکثر او بیشتر په خپله باندې د بخاري شریف مدرسین دي او که هغه نه وي نو بیا هم هغو د فنونو او د علومو د هغې استادان او مدرسین دي او داسې استادان دي چې هغوی خپله د لویو لویو شیوخو نه د لویو لویو اکابرو نه یوازې اجازت نه دی اغوستی بلکې هغوی په درس کې باقاعده هغوی شامل شوي دي نو هغوی ته د تشریح یو خو ضرورت نشته بل دا موقع او دا وخت چې دی نو ډېر مختصر دی نو د دې د وجې د هغې نه به چونکې مونږه طرف نظر وکړو او صرف په معنا او په مرور او په حدیثو په عبارت او په هغې کې د معمولي خبرې که الله موقع راکړه تر هغې پورې به اکتفا وکړو نور تاسو ته د دغه علومو او د دغه بخاري شریف د شروحو الحمدلله هغه ډېره ښه معلومات دي او پته ده درته کتاب د بخاري شریف چې دی نو دی په ټوله دنیا کې په بخاري شریف باندې مشهور دی او زما فقیر والد محترم شیخ المشایخ استاد المحدثین جامع المعقول والمنقول او د ډېرو علماو محدثینو استاد او مرشد حضرت قبلگا محترم الشیخ شمس الهادی شاه منصوری رحمه الله هغو به دا فرمایل چې بعضې کتابونو نومونه هغه ډېر مختصر مشهور شي او د مفصل او یا د اصل نوم نه خلک واقف نه وي هغوی به په مثال کې شرح جامع وي شرح جامع په ټوله دنیا کې په شرح جامع باندې مشهوره ده ورنه د دې خپل نوم فواید الضیائیه دی نو هغو به فرمایل دغه شان بخاري شریف ته بخاري شریف د امام بخاري په وجه وی ورنه د دې بالکل قطعاً هغه بخاري نه دی نوم د دې خپل نوم چې دی هغه جدا دی او هغه لیکلی شوی هم دی خو بیا هم زه یې وایم الجامع المسند الصحیح المختصر من امور رسول الله صلی الله علیه وسلم و سننه و ایامه جامع کتاب دی مسند کتاب دی صحیح کتاب دی مختصر دی د هغه امورو د نبی علیه الصلاة والسلام نه د محبوب صلی الله علیه وسلم د سننو نه او د نبی علیه الصلاة والسلام د ایامو نه د اکابرو مفصل نومونه دا عادتو مونږ چې کله خپلې مدرسې له والد صاحب رحمة الله علیه نوم کېښودو وی چې یاره اوس دا درس لوی شو او سند به په کار وي نو ما ته یې ووی چې جامع دانا صرف دار التفسير والحديث والفقه الحنفي نو ما جدا ډیر وګ نوم نه وی زبل بیا دار التفسير والحديث کوي نو دا هغه دا
مفصل نمونه او مفصل بحثونه دا داغو عادت شریفو مشهور دا کتاب بخاری شریف باندې ده. د امام بخاری احوال اغه نه د بیانولو وخت ده، صرف دو روان چې امام بخاری رحمت الله علیه ته الله تعالی قبولیت ورکړو. یا ساده لوی شی قبولیت ده. قبولیت چې راشي هر صبر وشي. قبولیت الله تعالی امام بخاری رحمت الله علیه ته داسې ورکړو چې د عجمو یو عالم نن په حرمینو کې د بخاری شریف د درس نه به یو درس د عالم او د محدث چې دی نو هغه خالی نه وي، او عرب یې په ترخ کې ګرځئ. د عجمو منل د عربو دپاره دا ډېر مشکل دی، خو چې الله یې قبول کړي دا جدا شی دی. د دې په مناسبت درته زه د خپل حضرت استاد محترم تره محترم حضرت شیخ شمس الهادی الشاه منصوري رحمه الله د هغوی د مشر ورور او زما د تره حضرت مولانا فضل الهي رحمت الله علیه یو بیت وام، هغوی به دا ډېر وي. علما ورونو، د انسان لیاقت او قابلیت عند الله دا څه شی نه دی، بلکې د الله قبولیت چې دی نو دا لوی شی دی. زه نوره خپله خبره په دې الفاظو سره واضح کوم چې تر کومې پورې د الله رب العزت قبولیت نه وي راغلی، د انسان لیاقت او قابلیت هغه د هغه د ذات نه علاوه بل چاته نشي ملاوېدی، او د هغه نسبت نه منتقل کیږي. هغه به دا شعر فرمایو: دا د حق را قابلیت شرط نیست، بلکې شرط قابلیت دا د اوست. د الله رب العزت د ورکړو د پاره د انسان قابلیت او لیاقت شرط نه دی، بلکې شرط قابلیت دا د اوست. بلکې قابلیت خو په خپله باندې د هغه داد او ورکړه دی، چې چاته یې ورکړي هغه یې قابل وګرځو. بس چې انسان کې قابلیت وي نو چې د الله داد ورسره نه وي نو دی به مقبول نه شي، ځکه مقبول عند الله به نه وي. خو چرې که چرې یو انسان کې قابلیت نه وي خو چې الله یې وله ورکړي نو دی به قابل د هغې خپل منصب الله تعالی وګرځئ. دا د حق را قابلیت شرط نه است، بلکې شرط قابلیت دا د اوست. د امام بخاری رحمت الله علیه ته الله تعالی قبولیت ورکړو. د امام بخاری نوم دی الامام الحافظ الحجه امیر المؤمنین فی الحدیث، او یو کتاب کې مې ورسره دا کتلی امام الدنیا فی الحدیث. د امام دی په دنیا، امام الدنیا مطلب دا دی د ټولې دنیا امام دی په حدیثو کې. د دنه امام مالک رحمت الله علیه وړاندې تیر شوی دی، او موتا امام مالک یې لیکلی دی. د دنه نور محدثین وړاندې تیر شوي دي، دور علامات نه وړاندې تیر شوي دي، چې د ده اکثر احادیث چې دي نو هغه خماسیات دي یا رباعیات دي. ثلاثیات په ټولو دواړو جلدونو د بخاری شریف کې سوره دي، دوه ویشت دي. څوارلس په لومبني جلد کې دي، او اته چې دي نو هغه په دویم جلد کې دي. دیارلس په لومبني جلد کې وو، او نه په اخیرانی جلد کې وو. خو زما په مطالعه کې بیا دا راغله چې یو حدیث چې دی نو هغه هلته مقرر ذکر شوی دی، نو موږ چې چا دا حدیث راغونډ کړی وو دی کې دا ثلاثیات دی، نه زمونږ د جامعې مفتی حضرت مولانا مفتی حسین احمد صاحب حافظه الله ډېر لوی کار یې کړی دی، دا ډېر ګران کار و، یو ورځ نیمه کې کړی دی. نو هغوی هغه مقرر حدیث چې دی نو هغه راغستی، نو ما وکتل نو هغه حدیث په اول جلد کې ونو. ما په کار داده چې اول جلد والا ویلی شي، ځکه هغه مقدم دی، او چونکه هغه مفصل هم دی نو په کار داده چې هغه ویلی شي. هغه وروسته بیا زه ذکر کوم انشاءالله. دوه ویشت ثلاثیات د امام بخاری دی، یعنی معلومه شوه چې امام بخاری ته د کمو نه کمې واسطې ملاو شوي دي. نو د ده او د نبی علیه السلام په منځ کې درې راویان دي، او دا صرف دوه ویشتو احادیثو کې ورته ملاو شوي دي، نور ټول څلور پنځه. زمونږ امام صاحب رحمت الله علیه ته الله تعالی په فقه کې یو لوی شان ورکړو.
او د هغې د دنیا ثنائیات دي، ثنائیات شته، ثلاثیات خو خود شته. مسند امام اعظم رحمت الله علیه ما سکل درس کولو، په هغې کې زه حیران شوم چې د هغې سوره نږدې نږدې سندونه دي او هغوی چې دي نو تابعي هم دي. به هر حال رابشو دې له چې ثلاثیاتو دا بحث چې دی نو په اصول حدیث کې علماو بیا تاسو وګورئ، یو حاد دي، یو ثنائیات دي، یو ثلاثیات دي، یو رباعیات دي، یو خماسیات دي، یو سداسیات دي، دا ټول شته. او د دغې ثلاثیاتو تعریف به څه وي؟ د ثلاثیاتو تعریف چې کوئ نو دا به کوو چې د صاحب د کتاب نه تر نبی علیه السلام پورې درې راویان وي، د دنه او د نبی علیه السلام نه علاوه، د دنه او د نبی علیه السلام نه علاوه درې راویان وي، دغې ته به ثلاثی او ثلاثیات د حدیث ویلی شي. د ثلاثیاتو کتابونه څو دي؟ یوازې د امام بخاری ثلاثیات نه دي. امام بخاری صرف ثلاثیات راغستی دي رحمه الله، خود دو ویشتی راغستی دي. او دا هغه حدیث دی ما تاسو ته وویل چې په سند کې د نبی علیه الصلوۃ والسلام پورې ټولې واسطې څو وي؟ درې وي. درې کتابه په محدثینو کې مشهور دي چې هغه په ثلاثیاتو باندې مبنی دي. ثلاثیات د امام بخاری، ثلاثیات د امام دارمی دا لیکي، ثلاثیات د عبد بن حمید دا درې دي، ثلاثیات د امام بخاری، ثلاثیات د امام دارمی، ثلاثیات دارمی باندې مشهور دي، او ثلاثیات د عبد بن حمید رحمهم الله. ویلی شئ، تپوس کولی شئ، چانه پاتې کېږي سنوایي خیر. ښه یې علما، ستاسو خدمت کې یو بل عرض کوم. صحابه څومره دي؟ هغه رځ ماته یو مولانا صاحب وویل دلته کې د ماښام په درس کې چې که په دې کار وشو ما شوی دی، پې الحمدلله کار پې زمونږ کابرو کړی دی. زما عاجز تر علمه پورې د نبی علیه السلام لیدونکي صحابه چې دي نو هغه 1,75,000 دي. کم کول چې راځي چې 1,24,000 یا 1,20,000 دي، د هغې تطبیق در دوام هغه داسې ده چې د نبی علیه الصلوۃ والسلام د وفات په وخت کې 1,20,000 یا 24 او په حجۃ الوداع کې نبی علیه السلام سره 1,24,000 صحابه کرامو حج یو ځای کړی دی. د صحابي تعریف به هسې وکړم ګنې ورنه تاسو ته پته را، خو زه په دې صحابي په تعریف کې لغونتې بدلون کوم نو تاسو ته زه کوم. صحابي چاته ویلی شي؟ صحابي هغه چاته ویلی شي چې نبی علیه السلام سره په حالت د ایمان کې ملاقات شوی وي. دا ما ډېر مختصر ځکه کړو چې که زه دا ووایم چې هغه څوک چې نبی علیه السلام یې لیدلی وي نو بیا به ترړانده صحابه او زنانه صحابیات هغوی به تینه د دې نه بیا مستثنا کېږي او هغوی به تینه وځي. نو د دې د وجې د چا چې نبی علیه السلام سره په حالت د ایمان کې ملاقات شوی وي، د هغه ملاقات دپاره شرط څه دی؟ وخت څوره دی؟ متعین دی که نه؟ جهاد شته او که نه؟ منځونه څوره دي؟ زکات شته او که نه؟ نبی علیه السلام سره څوره مجالسو کې ناسته شوې ده؟ د بعضې علماو په نیز باندې دا ده چې د هغې صحبت نبی علیه السلام سره کافي شوی وي، خو نه، هغه بعضې دي، یو څو علما دي. د اکثرو علماو رایې دا ده چې نبی علیه السلام سره یو لحظې له ملاقات شوی وي هغه هم په مرتبه کې د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه برابر دی. په مرتبه د څه کې؟ د صحابیت کې. خبره یاد ساتئ، مراتب درجات چې دي هغه جدا دي، کم مراتب چې د افضلیت دي هغه جدا دي، خو ما څه وویل؟ په مرتبه د صحابیت کې. ابوبکر صدیق صاحب چې څومره وخت تیر کړی دی، دومره وخت بل چا نه دی تیر کړی. ولې؟ په اول کې ایمان راوړی دی او د نبی علیه السلام په وفات کې هم هغه موجود و، نو د هغه هومره صحابیت د بل چا نشته. خو چې چا یو لحظه لکه د اسود راعي، اسود راعي یو صحابي دی، تور دی او ګډبه دی او غلام دی، هغه نبی علیه السلام سره لږ غونتې ملاقات شوی دی، یو څو خبرې شوي دي، نبی علیه السلام سره سوال جواب شوی دی، ناپوه ځان یې پوه کړی دی او په نبی علیه السلام ایمان راوړی دی، نه مس کړی دی، نه حج کړی دی، نه زکات ورکړی دی، نه پې وخت تیر شوی دی، نه نبی علیه السلام سره جومات کې ناسته کړې ده، نه د نبی علیه السلام سره بل چا لیدلی دی. ما څه وې؟
بل د نبی علیہ السلام سره بلچا لیدل هم نه ده چې نبی علیہ السلام سره د ملاقات شوه ده د صرف او صرف نبی علیہ السلام لیدل ده. الله اکبر. یو بل صحابی ده داغه درته نو مخلم اسیرم اسیرم سواد سره ده دغه اسیرم رضی الله عنه بارک به ابو هريره سیبوي چې اوایي چې هغه کم صحابی ده چې نه مس کړی ده نه حج کړی ده نه نبی علیہ السلام سره په جمعات کې ډیر پاتې شوی ده بلکې یوې لحظې له مسلمان شوی ده او په حالت د ایمان کې د نبی علیہ السلام په خپو کې سا ورکړی ده. هغه اسیرم ده حضرت اسیرم مشهور په اسیرم ده حالات نور کتابونه راغستی دي. په دې ټولو صحابو کې یاد به ساتئ کاتبان وحی په 175,000 صحابه کرامو کې صرف او صرف سلور سلویخ صحابه کرام دي. 44 صحابه کرامو کتابت د وحی کړی ده. مشهور پکې چې دینو څوک دی حضرت زید بن ثابت رضی الله تعالی عنہ دی ورنه ډیر صحابه کرام دي ډیر صحابه کرام دي. د حدیث او نقل ډیر صحابه کړی دي. پاغه ټول صحابه کې دا جدا تفصیل نه کوي عوام غیمانی وخت لګي خو صرف دورته په ټول صحابه کې ډیر لږ صحابه د نبی علیہ السلام نه حدیث نقل کړی دي. خو یاد بساتای په دغه ټول صحابه کې محدثینو یو قاعده یې خدا وغه قاعده دا ده چې چا په صحابه کې د نبی علیہ السلام نه د 1,000 نه سیوا احادیث نقل کړي وي هغه ته به مکثرین صحابه کې مرادي هغه ته به مکثر صحابه وي صحابي وي سمور ته ویلی شي مکثر یعنی ډیر بیانونکي د حدیثو او هغې تعداد څومره دی 1,000 دی. چې د 1,000 نه یو تعداد سیوا وي نو هغه به مکثرینو کې راځي او که د دې نه کمی نو نه به راځي 900 نه راځي 950 نه راځي څه کم زر نه راځي بلکې 1,000 نه چې پورته وي هغه مکثرین صحابه کرام هغه اووه دي. ابو هريره رضی الله عنه بیا وام بخیر دی عبدالله ابن عباس سے حضرت عائشه رضی الله عنها عبدالله ابن عمر سے جابر بن عبدالله سے انس بن مالک سے ابو سعید خدری رضی الله عنهم اووه صحابه کرام دا مزه زه یاد کوم کله په طالبانو یاد کوم خو بیا هم انسان دی نو هېر شي. مکثرین صحابو کې اولنی نمبر د ابو هريره رضی الله عنه دی. علما داسې وکوي دا طالبان زما عادت ته کنې ورنه خفه کېږم علما داسې وکوي چې دې ته نمونه لیکئ ورته وړاندې هغه حدیث لیکئ چې د سوره تعداد د حدیثو نقل دی. ابو هريره که لیکلی مو بس د هغې د پاسه یا لاندې ولیکئ د ده نه روایات سوره نقل دي 5,374 15,304 اویا بنا بر اختلاف خا 73 پکې هم شته یو قول. عبدالله ابن عباس ابن دا عبدالله ابن عباس ابن 2660 دا زه په هغه ترتیب سره وایم چې یو بل پسې په مرتبه کې نقل کوم احادیث ډیر دي خا 15,304 او یا د ابو هریره صاحب 2,600 او شپیته د عبدالله ابن عباس 2,660 پښتو کې خیر دی نه اوس. ام المؤمنین حضرت عائشه رضی الله عنها 2,210 عبدالله ابن عمر صاحب 1,630 یعنی 1,630 جابر بن عبدالله رضی الله تعالی عنہ 1,540 انس بن مالک رضی الله عنہ 1,286 1,540 د جابر صاحب انس بن مالک صاحب 1,286 حضرت ابو سعید خدری رضی الله عنہ 1,170 د دینه بیا چې کم دین 900 دی 800 دی داسې راغلی دی 900 پورې پشته ماته داسې معلومیږي. دې ته ویلی شي مکثرین صحابه کرام. په حدیثو کې یو قاعده ده وغې ته
مسلسل مسلسلات وي المسلسلات هغه می اسی زمنان در توام ډیر خوندور موجوده ډیر خپل بحث دی او ډیر خواګه او مزیدار او د حلاوت نه ډک عمل له الله اکبر هغه دا مسلسلات هغه ستویل شي چې په تسلسل سره د دې راوینا او د دې استاد نو اخلي تر نبی علی السلام پورې یو عمل ثابت او صادر شي او هغه براه راست د یو یو استاد نه شاګرد ته ملاو شي په هغه کې اس پر قران شي دې ته مسلسل بل حدیث وي مسلسل بالفعل هم کېدای شي مسلسل بالقول هم کېدای شي مسلسل بالحرکات هم کېدای شي دا ټول کېدای شي المسلسلات تعریف یې ولیکئ که اردو کې لیکئ نو عمده که پښتو کې و اردو کې ولیکئ وام هغه احادیث چې په هغې کې ټول راویان چې وي په یو خاص صفت سره یا په یو خاص فعل سره متفق وي په یو خاص صفت سره په یو خاص فعل سره یا په یو خاص فعل سره متفق وي نو دې ته به مسلسل ویل شي مثلا عام طور سره خود دې بل تعریف ته خو کچری ټول راویان فقهاوي نو دا مسلسلات دي که ټول راویان محدثین وي نو دا مسلسلات دي خو زمونږ مقصد دلته څه دی هغه دا دی چې هر راوی په وخت د روایت د حدیثو د نقل کولو کې یو خاص کار وکړي او هغه راوی ووایي چې ما ته خپل استاد ویلو چې دا ما د خپل استاد نه اورېدلی دي هغه دا سلسله رسولی ده چې نبی علیه السلام داسې حرکات او فعل کړو ما د هغه نه لیدلی دي نو صحابي د نبی علیه السلام نه لیدلی دي تابعي د صحابي نه لیدلی دي تبې تابعي د تابعي نه لیدلی دي او دا سلسله راغلې وي تر استاده پورې د دې مثال به څه وي د دې مثال به داسې وي لکه حدیث بالزحق بخندا سرا حديث مسلسل بالمصافحة حديث مسلسل بالزحك حديث مسلسل بالتمر او در طولنا اول بدرتا فاخر كداوام چه اول بسي مسلسل بالاوليت وي مسلسل بالاوليت او دا هغې په ضمن کې به یو حدیث وام هغه به زمونږ ستاسو دې مجلس او د ملاقات هغه روایت وي چې تاسو به زمانه ووینئ ړومبنی نو دا هغې تعریف به دا وي چې شاګرد د خپل استاد نه کوم ړومبنی حدیث واوري هغې ته مسلسل بالاولیت وي هغه مسلسل بالاولیت زمونږ د دیوبند په اکابرو کې را روان دی هغه ماته د خپل ورور حضرت مفتی صاحب دامت برکاتهم العالیه نه ملاو دی نو که تاسو بیا د هغې نه مسلسل بالاولیت کې اجازه تخلئ نو تاسو به ما سره په هغه سند کې یو شئ نو هغه الحمدلله موجود دی اوس دلته دي تشریف فرما دی دلته کې دي او قیام یې دلته یي اوس به ما هم مازدیګر نه وروستو هغې بیا تشریف فرماوي خو به هر حال د هغې د معمولاتو به لحاظ کوئ هغې معمولاتو کې داسې نه دي چې ګنې ملاویږي نه خو یو کار به کوئ د علماو طلباو ټولو خدمت کوم هغې په تکلف باندې ښه نه ګڼي د هندوستان هغه طبیعت دی نو چې طالب څومره پورې تکلف کوي نو هغه یې نه خوښوي نو طالب به خفه شي خو چې څومره ورسره بې تکلفه یې که دې لاس میلاو نه کړل او ورته ودرېدي نو ته به رټولو نه سي خوښي دا مطلب نه دی چې ګنې په لاسو میلاولو بد ګڼي خو په هر وخت یې په مسافحې سره معانکې سره او په بوسې سره هغه وایي چې را دې سره بیا یو ترتیب شروع شي نو بیا ټول خلک هغه شان کوي نو مه کوئ داسې په هر حال هغه به تپوس بیا انشاءالله وکړي مسلسل بالاولیت صرف وام مسلسل بالاولیت چې د کوم راوي او د کوم صحابي نه نقل لې نو د هغې صحابي نوم دی عبدالله بن عمر بن العاص خو اگر چې هغه په مکثرینو صحابو کې نه دی نو مونږ به یو اشکال به راځي او هغه به دا راځي چې ابو هریره صاحب وایي چې زمانه چا ډېر حادیث نه دي نقل کړي که نقل کړي دي عبدالله بن عمر بن العاص نقل کړي دي او حال دا دی چې د هغه په حالت دا دی چې دا غنه مونږ ته 1000 نه سیوا حدیث هغه نه دی را رسیدلی یعنی د دینه کم دی د دې وجه دا و چې هغه په کم ځای کې وو نو هغه ځای کې دا غنه ډیر روایت نه دی نقل شوی دویم نمبر دا خبره و چې هغه سره هغه کتاب موجود و هغه کتاب چې دی نو هغه کتاب کې بس مکه کم را حدیث راغستې دي او سیوا حدیث نه دی راغستې دي دا غد کتاب نوم درته وام په صحابه کې ډومبنه کتاب چې چالي کړي دي
او ترتیب حدیث ولا ورکړی دی عبد الله بن عمرو بن العاص دی او د کتاب نوم دی الصحيفه الصادقه الصحيفه الصادقه عبد الله بن عمرو بن العاص د علماء خدمت کې بیا عرض کوم دا هغه صحابي دی چې وعده وکړ نو نبی عليه الصلاه والسلام له پلار راغی او پلار یې اول د خپل انګور نه تپوس کوي عبد الله څنګه دی ورته وی دومره ښه سړی دی چې د شپې ټوله شپه الله ته ولاړ وي او د ورځې روژه وي وی انا لله و انا الیه راجعون دا خو تا ماته ډېره لطیفې اشارې سره شکایت وکړه دغه چې دی د شپې ویښ وي او تهجد کوي او تا ته خوا ته نه راځي او د ورځې روژه نو د روژې په وجه نه راځي نو چې دی ستا حق نه ادا کوي نو دی به دا یوازې له الله حق ادا کوي او د حقوق العباد او خاص کر د زوجې د هغه حق نه خو به دی دا زوجه به محرومه شي نو هغه نبی علیه السلام نه راغی نبی علیه الصلاه والسلام عبدالله بن عمر بن العاص راوغوښته وی روژې سوره نیسي یا رسول الله زه خو همیشه نیسم وی مه کوه داسې د داود علیه السلام په شان روژه ونیسه یو ورځ روژه کوم بله ورځ کوجه کوم وی یا رسول الله حکم مه کوئ که مشوره راکوئ نو ښه تکړه یم نیولی شم بهر حال نبی علیه الصلاه والسلام ورته بیا علی حق کې زوجه کا حق دغه ورته ووی دا هغه صحابي دی د ده د کتاب نوم دی الصحیفه الصادقه او تاسو علماو چې کله هم حدیث کې ګورئ زه دا طالبانو ته وایم عن عمر بن شعیب عن ابیه عن جده دا د پنوسو کې دی او دا د صحیفه صادقې حدیث دی کوم یو عن عمر بن شعیب عن ابیه عن جده حضرت مولانا شیخ الاسلام تقی عثمانی دامت برکاتهم العالیه په دې باندې بیا لیکلوم کړی دی چې بعض علما وایي چې دی عن ابیه عن جده کې دا خو بیا واسطه بدلیږي چې عن ابیه عن جده کې دا هو ضمیر چا ته راجی کیږي کم یو ته راجی کیږي که جده دی بل ته راجی کیږي خو ټیک ده خو عن ابیه عن جده نه مراد کم یو دی د پلار او د نیکه نه او کنه دی پلار چې نن د خپل نیکه نه راغستلی په دې کې اختلاف دی الصحیفه الصادقه دا عبد الله بن عمر بن العاص رضی الله تعالی عنہما حدیث کم یو دے دے فرمائی او مسلسل بالاولیت کی دے قال رسول الله صلی الله علیہ وسلم الرحمون يرحمهم الرحمن الرحمون يرحمهم الرحمن تبارک و تعالی ارحموا من فی الارض يرحمكم من فی السماء الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى ارحموا من في الارض يرحمكم من في السماء مخي روانيغو دا عبد الله بن عمر بن العاص رضي الله تعالى عنهما چه ده ده پخپل فرمائي وي چه ما با لکل کول دا حدیثو نو نبی علیه الصلاة والسلام نا حدیث با می لکل نو قریش رالل او ما تهوی چه دا مکو زه نبی علیه السلام له لاړم شکایت مې ورته وکړ وی ما وی چې دا کار کوم دا جوړ راته ښکاري ښه نه دی وی نبی علیه السلام وفرمایل نه کوه او هغه حدیث داسې دی قال عبدالله بن عمر بن العاص كنت اكتب كل شيء اسمعه من رسول الله صلى الله عليه وسلم اريد حفظه فنهتني قريش وقالوا اتكتب كل شيء تسمعه تاريو شيء لكي بس اريد النبي عليه السلام نا ورسول الله صلى الله عليه وسلم بشر النبي عليه السلام خو بشر دي يتكلم في العزم والرضا كلا غسوي وكلا بخشالوي نو سينه چې په غوسه کې تنه یو حدیث لیکي او هغه هغه شان نوي په کار لیکلي نو مناسب نقل کول نو مناسب فامسكت في الكتابه زبیا غل شوم بند شوم د کتابت نه فذكرت ذلك الى رسول الله صلى الله عليه وسلم ما دا خپل خبر او شکایت او دا خبر ما نبی علیہ السلام ته وکړه فاوما باصبعيه الى فه نو نبی علیہ السلام د خپل مبارک خلی او جبه ته اشاره وکړه او وی فرمایل اكتب فوالذي نفسي بيده ما يخرج منه الا الحق وی لیکا لیکا زما دی قسم می پا غزات من دی چه دا اغا پا دست قدرت که زما سا دی زدی خلینا بغیر دا حق نبل شینوزی الدلیل پی علماء سده وی وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى بس چدا خبر رالا د محبوب رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم د ختم نبوت دلیل داوم دی چې الله فرمایل چې دې پیدا شون تر وفات پورې چې د خلینه کمی خبرې وتی دی د خبرې نه د زما خبرې دی خو یا به وحی مطلوبی لکه قرآن او یا به وحی غیر مطلوبی علماء یې پوهیږي پی حدیث لرا زئی بس دی اللهم صل علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد حدیث عبارت ویلی شو
دا حدیث چې د مکی بن ابراهیم نه ده او دا اولنې د ثلاثیاتو نه ده. هغه فرمایي موږ ته حدیث بیان که یزید بن ابی عبید هغه روایت د سلمه رضی الله تعالی عنه نه کوي. د ده سلمه بن اکوع باندې مشهور ده. حضرت سلمه بن اکوع فکر کوئی قال حدثنا یزید بن ابی عبید عن سلمہ سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ چھ دے دے پہ بین اکوا مشہور دے حال دا لے چھ دار دل پلار نم ندے دار دل نکا نم دے دل نم پورا سدے دل نم سلمہ دے دل پلار نمی عمر دے دل نکا نمی اکوا دے او کل نکا پہ پلار سر بلل شوی دے لکہ نبی علیہ السلام فرمائی انا النبی لا کذب انا ابن عبد المطلب ال تک نبی علیہ السلام خپل نکا پہ پلار باندے بالے لے دے او ویمو ہو دا سے نور تفصیل نکم. سلمہ بن اکوا رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا دنم ماتا استوی سلمہ بن عمر بن اکوا دے بیعت دا کل کرے دے دے بیعت کرے دے پہ حدیبیہ کے دے پہ اغا چاکی دے چھ دے پہ بیعت رضوان او تحت الشجرہ اغا بیعت کے شاملو دیر تیر اندازو دیر تیر اندازو دیر تکڑو اور دیر بہادرو دے بیا لڑ رب زیتا چھ کل رب زیتا لڑو نو بیائی ال توادو کو او ربزہ کے وپاتے کی دو دا حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا شہادت پو وقت کے دے جوان دے ہو بیا ربزہ کے دے لکھئی فکر کوئی ربزہ کے چھ بیا دے نو دے دا 74 ہجری کے دا 80 سال پو عمر کے وفات شوے دے 74 ہجری کے وفات شوے دے خو دا 80 سال پو عمر کے پدی کے غلط نشئی 80 ہجری نہ دے 80 سال دو عمر دے او 74 ہجری کے دے وفات شوے دے. لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ دے پاغی کی رضی عبد الرحمن بن زید عراقی فرمائی دا نمو لکی عبد الرحمن بن زید عراقی رحمہ اللہ دے فرمائی ویوان پا مقام در ربزی کے منگا ناس تو نو ناسا پا حضرت سلمہ بن اکوع رضی اللہ تعالیٰ عنہ راغے او لاس راو باسو او چھ سنگے لاس راو باسو نوی منگا تیووے چھ دی لاس تو گو رئی چھ منگ لاس تو قتل اگا لاس نو وی تابوی گنی دو اوخ پل لے دو اوخ پل دورا غاٹو او دورا لویو نوی اغا لاس دا سکو وی دا لاس وی نئی وی منگ وی چی آو وی دا اغا لاس چی ما پی نبی علیہ السلام سر بیعت کرے دے او دا سی بیعت دے چی دے بیا رستو پا حدیثو کی رازی چی دا دو دل بیعت کرے دے اللہ اکبر دا نبی علیہ السلام وی بیعت دے اوکو وی آو وی بیعو کا کنا اللہ اکبر اغا حدیث براشی ورتوی وی دا تا بیعت پسو کو خلق ورتوی وی پا مرگ میں کڑے دے بیعت پا مرگ باندے اللہ اکبر دا عراقی سے وی چی سنگ ایدا ہوئی نو منگ پی ور پنشو منگ ور تاوی راکا کنا لاس نو منگ لے لاس راکو منگ با یو یو تلو اگا لاس با مخ کلولو اللہ اکبر بعد خلق وی دا خلول سنگو دا سنگ ایدا چی مینہ در کنشتن دا بدر کی سر آواجو چی مینہ در کنشتن دا دید جواز سر تعلق ویشتر آدم جواز سر دیکھو محبت سر تعلق دے الحمدللہ منگا کبرون اخکولو نخکولو کرن سی ضرورت دی مین سر تعلق ندے خو ما دے یو کبر خزا اخکولا کردے دا ادا خب جارو ہم کسو پی خب کی خب بجی کسو کوئی چی داری سکڑی دی بیدات تے کردے ما نا تپوسو کچی دا چا دو کبر خزا میں اخکولا کردے دا پلار میں ندہ اخکولا کردے دا تر میں ندہ اخکول کردے دا غروشتو مولانا سیب دا کبر خزا میں ندہ اخکول کردے دا آغا چا کبر خزا میں اخکولا کردے دا چا آغا پا خپل سوک باندے غلام احمد قادیانی وحالے بایا اللہ دیکھیں دے کبر کی اغل آس پروت تے جو پاغید دشمن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وحل شوئے دے بس بی اختیار لڑم اگر خزم اخکول کر دا اغا پہنگو کے قبر دے او حضرت مولانا غلام محمد رحمت اللہ علیہ نمیو او ہندوستان تا دپس لارو او پا قادیان کی پاول رضو کی وی تا سوائے دس گڑی وڑی شروع کے قادیانی وی تا
دا سوا دای ورته مونږ چې بیا وایا هغه خپل خبره جاری ساتله ماته څه قسمه د غرازي د غرازي چې په دې خلې وو اراوی به هغه وی راشي اخلاص می کوي دې ته بیا خلکو لرکو او هغه ته لرکو اپلې کو دوی کاش زه خو په دې را د نوم راغلی چې دې زه ووهم ما خو وی چې دې به زه نن جهنم ته ورسوم خو پته نه لګي نو دې مردار مه وی لا وی وه نو نور نه پوهېږم غلام محمد ما وی قربان دا هم د پښتنو علماو صفت دی موږ نور چا پسې څه وو نه ټول زمونږ سر ګلونه دي زمونږ سلسله ټوله هندوستان سره لګېدلې ده خو که دا قادیانۍ دلته راغلی وو نن به نوم نشان نه وو ښه دا که دې دلته راغلی وو که نه نوم نشان به ولې غازي امان الله خان رحمة الله علیه ورته د افغانستان ته چې د خط راولېږه قادیانۍ وې زه درځم وې زه د اسلام دعوت تاله بیا در کوم زوم الله سره لېږلی یم یاسې ووې نو امان الله خان غازي امان الله خان رحمة الله علیه والد صاحب دینو هغه ورپسې واپس جواب ولیکه وی که ته لږ رالې په خپله نو ښه بهی نو ده وی یاره راته ښکاري منې چا ورته وی منې نه وی پرېږده وی دی بیا وویرېده ورانغې حضرت سلمہ بن اکوا رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کئی فرمائی سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم ما وارد النبي عليه السلام نا يقول چوي فرمائل من يقول علي ما لم اقل فليتبوا مقعده من النار اغا چا چوي وي پما باندې اغا سچ مانی وي ویلي دير تیار کی ځان لا زای په اور کې ور پسې بل حدیث یا مخکر حدیث کې وګوري بل حدیث ور پسې دا ده ومن كذب رسته عبارت کې ور پسې وګوري ومن كذب علي متعمدا فليت چې صاحب کس باندې پما باندې دروغ وي ښا که غلط شو پوه نه شو د ده خیال دا وي چې دا حدیث دی حدیث نه وي یا په الفاظو کې بدل را بدل وي دی پہ ماخوذ نه دی خو دې وجه زموږ د علماو قاعده دا ده چې کله حدیث ووي نو څه ووي او کما قال علیه الصلاة والسلام دا به صرف حدیث سره وګوره قرآن سره به نه وایو ولې قرآن خو موجود دی په نه سره خو حدیثو کې یا ما چې دا کوم الفاظ وي یاره تخکاری د دې په شان نبی علیه السلام ویلي دي نو دا به ورسره ووي دې حدیث کې دی ته هم اشاره شوه چې په ثلاثیاتو کې لومبنی حدیث امام بخاری راوړو نو راوړی خو د دې لپاره دی کتاب العلم دی خو زه وایم چې د دې لپاره یې هم راوړو چې کوم حدیث کې نبی علیه السلام فرمایي چې په ما باندې چا دروغ جوړ کړل دی ځان له دوزخ کې ځای ونیسي نو معلومه شوه چې الله تعالی دا حدیث د نبی علیه الصلاة والسلام د خولې مبارکې نه مونږ ته راورسولو په دې کې هېڅ شک نشته ګنې دا حدیث به نه و رارسېدلی ولې که چاره دروغ حدیث جوړو نه هغه بیا دا حدیث ویلو نبه ویلی او دویمه خبره یاد ساتی دا هغه حدیث دی چې دی د مسلسل نه دی او دی د تواتر سره ثابت دی څنګه چې د قرآن مجید آیتونه تواتر سره وي دا حدیث هم د متواتر نه دی د دې صحابه کرام او راویان چې دي صحابه 200 ته رسی 200 ته صحابه کرام رسی بس وای مخکې وای تاسو ته به طالبانو علماو ته به لږ ګرانه وي خو بیا هم 149 صفحه زما په دې کې غالباً راځي او د حدیث نمبر که ویلی شي نوم به ښه وي دا مختلف قسمه دي وایه بسم الله الرحمن الرحیم قال حدثنا مكي في ابراهيم قال حدثنا يزيد بن ابي عبيد عن سلمة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال قال بدار مسجد عند المنبر ما كانت الشهر تجودها دا 504 حدیث دل تک راضی 502 بہرحال حدثنا مکی بن ابراہیم مکی بن ابراہیم ندا روایت تے دی مکی بن ابراہیم تا بلخی لکھئی کلی کئی ورتا بلخی اغد یزید بن ابی عبید نہ کئی او یزید بن ابی عبید چھ دے نو دے ابی عبید نہ ابی عبید دے پزامی سر دے پزامی دے آئین سر دے او دے دے بنو اسلم قبیلے دے نو دے ابی یزید یزید بن ابی عبید اسلمی دے خواہ سلمہ بن اکوعم اسلمی دے اللہ اکبر نو دا مناسبت راغی دا استاد او دا شاگرد دراوی او دا شاگرد دا صحابی او دراوی
الاسلمی دے روایت کئی فرمائی زرعالم نبی علیہ السلام زرعالم وی یزید بن ابی عبید وی زرعالم سلمہ بن اکوا سرا فیسولی دموس کولو دا اغا استوانی سرا کما چی دا مصحب پخواکی وا فقلتو ما ورطووی اے ابو مسلمہ اراکت تحر رسولا تا عند هذه الاسطوانتی وینم زتال را چی خاص تموس دیکھ دیستنی سرکے گورت زتاک سر گورم چی تلیستنی سر موسکے او دا دی باب نم سرے بابو بابو سولاتی الى الاسطوانا تا دیم ستنی سر موسکے نور پو پوئے گئے ولا ماو تاسو نو چی ماور تا داووی نو درات اووی قال اووی فرمائل فإنی رأیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یتحر رسولات عندها لیدلیو ما نبی علیہ السلام چی خاص بے موسکولو دی سر نو زکور سر موسکوم دین آغا دیتو مشارہ دا چی تتا خپتا وچی نبی علیہ السلام دی دے موسکے نو بل دے بے موسکڑے خوچ نبی علیہ السلام بکم دے یو عمل کو نو صحابو بکوشش کو چی منگو ماغشانو کو تاست دا حدیث معلوم دے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حریص فی الحدیث او حریص فی عمل النبی صلی اللہ علیہ وسلم نو یوزل تلو زوے ورسرو سالم سے نو یوزے کی کیناستو بیا پاسی دو بیا بل دے کی قضاء حاجت للڑو سرد دی چی منگ پی خب ہوشو چی قضاء حاجت انکلن بلکہ واپس را گئے بیا او دس اکلو بیا التکی دورکات منزو نکلو بل دے کی موزو کلو بیا بل دے کی دماؤ اکلو آغ دے کی دماؤ نکلو وی منگتی تپوسو که جدا تاولی دا سی اکلو وی دا چی کم کارون می اکلن دک وقت می دی کارون تا ضرورت نو قضای حاجت را تا ضرورت نو او دس می او او بیا می او مہاں کوششو که چی عمل پی اکلو منو بیا می بل او دس اکلو او دا دما می دک دے کی اکلو دی بل دے کی مو اکلو زکا چی دا کم کار ما کم دے کی اکلو پا دی کار ما دی نبی علیہ السلام پا دا دے کی لی تبرک نہ خلق منکر دی دا برکات نہ منکر دی دا دی طول خبر نہ منکر دی خو عشق پکی نشتے اللہ دی ورطا ہدایت سرا عشق ورکی او منگل دیم اللہ کامل ہدایت او عشق را نصیب کی زو خود دی آو آب اللہ خواہ دا با امو زو خود داوام چی زو خود دیر خیال ساتم چی ارکا دا مشران و آغا طریقہ خبلشی تاسو جلا سپین سادر وینه نو دا اسمانه دا چولی دا دوالی سب رحمت اللہ علیه دا زکا دا یدلو جمعه پر ازو مچو جوبا زو عموما نشم مچولی دلتا که خانکا زو ما کور دینو دلتا دن نواچم بہر چرتا جوبا باندی رات اسی زان بلشانو تخکاری او دلتا تخ که واچم زکا چه غیبا چکی ناستل پا تخ که نو جوبا بیا چولی وا او عموما با غی جوبا جمعه پر ازا چولا نو پا درس که بیوما چولا او دا اسی عام و خاص و مکو باندی بیوما چولا دی بل حدیث تراشی رستو حدیث تخا داو مکہ راویان دی سلمہ سے وی وی کانا جدار المسجد دی وہ جدار یا دیوال دی مسجد دی نبی علیہ السلام دی جماعت دی ممبر پر خواہ کی معقادت شاد تجوزوها دو رو ممبر او دی جماعت دیوال پر مینس کی با سوا بزبط لا بزبط تیرے دیشوا دا پر باب دی قدر کم ینبعی ان یکون بین المسولی والسطرتی کراغی دا بالحدیث موشو وای عبارت خیر دے بیا وای دا چکما تشریح وکړه صلی اللہ علیہ وسلم مخی وای ورپسی بل سوک بوئی کتب ہے دا حدیث سے دنو دے باب امام بخاری خید باب وقت المغرب باب دے پا بیان دا وقت دا مغرب کی چھ دا مغرب وقت دا کم وقت دے امام بخاری رحمت اللہ علیہ دو مکی بن ابراہیم ناغ دا یزید بن ابی عبید ناغ دا حضرت سلمہ بن اکوانا روایت کی او فرمائی چھ اومنگا چھ موز بکولو نبی علیہ السلام سرا دا ماخام موز پا آغا وقت کی اذا توارت بالحجاب ہر کلبا چھ نور ڈوب شو بس منگ با موز کولو علماء دینا معلوم شوا چھ دا مغرب موز چھ دینو چھ دا رزی
وخت ختم شي او غروب د آفتاب شي نو دی ورپسې فوراً پکار دی، دې کې تاخیر نشته. سنت متواتر هم دا دی چې په دې کې به څه ویل شي، مختصر صورتونه به ویل شي، ورپسې ماسخوتن را روان دی. څومره وخت ورپسې پکار دی؟ نو ښه دا ده چې دې پسې کم نه کم وخت هغه کیښودی شي، دوره وخت کیښودی شي چې بهر نه پکې خلک ځان راورسوي او راورسي. دوره تلوار دا مطلب هم نه دی چې اذان یو کی او دوره تلوار بل وکړي چې اقامت ورپسې بل وکړي چې یاره هغه بله سو راځي، نو هغه دا بانک چالووي، هغه غریب د اقامت نه محرومه کړو. زمونږ دا مسجد لوی دی، نو چې کله مونږ بهر مس کوو نو دلته کې بیا بل څوک زور دی توام بل څوک به نه کړي چې هغه موازن راورسي، نو اله بیا تاسو مست ودرېږئ. مونږ لږ وخت ورکوو، سره طالبانو د وجې سره خانقاه دا ترتیب داسې دی، نو مونږ لږ وخت ورکوو. زه په هغه کول باندې عمل کوم. دوه رکعته مونځ چې دی نو د امام شافعي رحمة الله علیه په نیز باندې هغه وایي مستحب دی، او د امام صاحب رحمة الله علیه د امام مالک رحمة الله علیه په نیز باندې د دواړو رحمهم الله په نیز باندې مباح دی. مونږ هغه مباح او مستحب دواړو په مابین کې دا کار کوو چې مونځ نه کوو خو د هغې مره وخت واخلو. دوه رکعته کم از کم داسې د امام صاحب په نیز باندې د امام مالک صاحب په نیز مباح دی، خو زمونږ په ترتیب د اکابرو کې نشته، نو مونږ به هغه لږ غوندې وخت ورته انتظار کوو، بیا به د مغرب مونځ کوو. دادو بابو اذا نوا بالنهار صوما، باب دے پہ بیان دا آغا سگے اذا نوا بالنهار صوما چې څوک خوراک وکړي په ورځې کې او د روژه دار وي، چې نیت د ورځې څنګه دی، نیت د ورځې دا څنګه دی. اذا نوا بالنهار صوما، نو دې کې ابو عاصم صاحب د یزید بن ابي عبید نه روایت کوي، او هغه د سلمه بن اکوع رضی الله تعالی عنه نه کوي، او وایي چې ونبی علیه السلام چې ویلېږلو یو سړی یونادی فی الناس چې آواز وکړه په خلکو کې په ورځ د عاشورا باندې، ورځ د عاشورا، ورځ د عاشورا چې دی نو دا لسمه د محرم ده، او عاشورا ورته ځکه وایي چې لسمه ده، لسمه ده. د دې داسې مثال دی لکه افته، مونږ وو یو افته، نو څوک دې دا تپوس نه کوي چې په افته کې څو ورځې دي، افته ورته ولي وایي خو ورځې دي که نه، ځکه ورته هفته وایي. نو عاشورا ورته ځکه وایي چې لسمه ده، دا لسمه ده، د محرم لسمه ده. او په دې کې اقوال ګڼ دي چې دې کې به کمه کمه روژه نیولی شي، څوک وایي نهمه، څوک وایي لسمه، څوک وایي یولسمه. نبی علیه الصلاة والسلام محبوب صلی الله علیه وسلم چې مدینې منورې ته تشریف راوړو، نو د لسمه د محرم باندې به یهودو روژه نیسله. نو نبی علیه السلام ترې تپوس وکړو، نو په دې ورځ الله تعالی موسی علیه السلام باندې ډېر فضل کړو، د فرعون نه یې خلاص کړو، نور ورله ډېر فضیلتونه په دې ورځ ورکړو. نو نبی علیه السلام وفرمایل چې بیا خو مونږ ډېر حقدار یو په دې سره چې مونږ هم په دغه شکریه کې دا روژه ونیسو. خو نبی علیه السلام وفرمایل چې مخالفت د یهودو کوي، نو دې سره یا وړاندې یو نیسئ یا ورسره وروستو یو نیسئ. نو که لسمه وي نو یولسمه ورسره ونیسئ، او یا ورسره که لسمې نه مخکې نه هم نیسئ، نو دواړه به شي، نو بیا به ټیک شي. او بعضې علما وایي چې دا درې واړه بنده ونیسي نو بیا ډېره ښه ده، نهمه، لسمه او یولسمه ونیسي. دا هغې باب دی، ورشه ان او آواز وکړه په ورځ د عاشورا باندې. ولېږه یو کس نبی علیه السلام چې آواز وکړه ورځ د عاشورا باندې، نبی علیه السلام څوک ولېږل؟ ان من اکل فلیتم، چا چې خوراک کړی دی نو دی د خپل روژه اوس پاتې پوره کړي، او فلیسم، او یارې روژه ونیسي، ولم او من لم یاکل فلا یاکل، او که چا خوراک نه وي کړی نو هغه دې ګورې خوراک نه کوي. دا د رمضان شریف دو دغه نه وړاندې، د فرضیت نه وړاندې خبره وه. خیر، د دې تفصیل خو خیر به هر حال اوس ما تاسو ته اول کې ووایم، ما دومره وخت نشته. خو د دې تفصیل دغه دی چې نبی علیه الصلاة والسلام دا د رمضان شریف د فرضیت نه وړاندې د دې ویلیو فرمایلیو چې دا ونیسئ. مخکې وایم قال حدثنا يزيد هو ابن عبيدة عبيدة عن عبيدة رضي الله
عن أذن في الناس أن من كان أكل فليصم بقية يومه، ومن لم يكن أكل فليصم، فإن اليوم يبقى عاشوراء. داوم هغه حدیث په باب کې راځي، باب صیام یوم عاشورا باب دی، خو هغې سره مطابقت څه دی؟ نبی علیه السلام امر وکړو یو سړي ته د بنو اسلم قبیلې نه، دې کې لږ تفصیل دی، چې ورشه او آواز وکړه په خلکو کې ان من کانه اکل فلیصم، که چا خوراک کړی وي نو هغه دې روژه ونیسي باقي ورځ، و من لم یکل اکل فلیصم، او که چا نه وي کړی نو هغه دې خوراک نه کړی نو هغه دې روژه ونیسي، به هر حال روژه دې ونیسي. د دې معنا به دا شي ومن لم يكن اكل فليصم، معنا بسوكي كچا خوراك نوي کړي نو غدي بیا بهر حال روزه ونيسي، فان اليوم يوم عاشوراء، زکه دا ورځ شیدن دا ورځ د عاشورې دا يوم عاشوراء د دې حکم سده عاشوراء چې دنو دې سره به مدوایي عاشوراء بنوایي عاشوراء عاشوراء لقب ولا مدور کوئی په مشهور روایت سره دا ورځ چې نن لسمه ده د ټولو علماو په نیز باندې جمهور علما د صحابو نه د تابعینو نه د هغې نه وروسته سوره چې دي نو هغې وایي چې د دې نه مراد لسمه ده دغه ده لسمه ده او عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه هغه د نهمې قائل دی بعضې صحابه نور هم دي هغې وایي د یولسمې هغه یولسمې قائل دی حضرت ابو اسحاق صاحب چې و دا ما چې تاسو ته وایي نو د ده نوم ابو اسحاق صاحب دی ده به درې روجې نیولې یو بیت وړاندې ونیسله بله بیت وروسته ونیسله وی یو خو به پکې راشي که نه وی فوت به رانه نه شي په دې کې وایي الله تعالی اکرام کړی دی د لسو انبیاو نو د دې د وجې ورته هم ویلی شي چې د لسو انبیاو په لسمه د محرم باندې نو په دې باندې د دې هغه دغه دی او هغه فضیلت یې دکه دی ښی وایي صلى الله عليه وسلم إذ أتي بجنازة فقال صل عليها فقال هل عليه دين؟ فقالوا لا قال فهل ترك شيئا؟ قالوا لا فصلى عليه فأتي بجنازة أخرى فقالوا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال هل عليه دين؟ قيل نعم قال هل ترك شيئا؟ قالوا ثلاثة دنانير فصلى عليها ثم أتي بالثالثة فقالوا صل عليها قال هل ترك شيئا قالوا لا قال فهل عليه دين قالوا ثلاثة دنانير قال صلوا على صاحبكم قال أبو قتادة صل عليه يا رسول الله صلى الله عليه وسلم فصلى عليه دا باب دی په حواله کې امام بخاری په دې کې دا حدیث راوړی دی د ثلاثیات والا باب فی الحوالت و هل یرجع فی الحوالات ام لا دا بور سره وای باب اذا احال دین المید علی رجل جازا عثمانی ته وکی دی باب دی په بیان دی کې چې څوک حواله کې قرض د میت یو سړی ته دا جایز دی امام بخاری تاسو ته پته ده د ګورې دا کتاب ځان له د فقه یو کتاب لیکلی دی حدیثو دا کتاب چې دی دا په اصل کې د فقه یو کتاب دی ورنه چا چې یو حدیث راغستی هغه دوباره بیا حدیث نه راخلي او دی بل لا ځای کې راخلي د هغې وجه څه ده فقه البخاري فی تراجمه دی ځان له تراجم سیوا کوي نو دی وایي چې زه کوم حدیث راړم د هغې دپاره یې باب کېښودو وی باب دا دی که یو سړی مړ شي او بل سړی ووایي چې د ده قرض زه ورکوم نو دا جایز دی او که نه د ده نه دا قرض ادا کیږي او که نه په هغې باندې حدیث راړي او حدیث څه دی مکی بن ابراهیم د یزید بن ابي عبید نه هغه د سلمه بن اکوع نه روایت کوي فرمایي چې موږ ناستو د نبی علیه السلام په خوا کې ورسره وو دې کې یو جنازه راغله نبی علیه السلام فرمایل صلی چا ورته ووایي خلکو وي صلی علیها په ده باندې جنازه وکړه ګوره دا ها زمیر چې دی نو دا ضروري نه ده چې د تانیس دپاره وي د زنانه بلکې علیها د میت ته اشاره ده میت ته بس هغه موږ څه جنازه ده جنازه ده که هغه سړي وینو موږ وو د هغه جنازه ده دا جنازه موږ ځکه وو نو صلی علیها فقال نو فسوپرمایل نبی علیه السلام هل علیه دین تپوس یې وکړ په ده باندې قرض و فقالوا لا نو نبی علیه السلام ته وویل شوې نه قال نبی علیہ السلام فرمائل فحل ترک شیئا دس شیئ پر خود رضان نرستو خلقو ویلا نوینا دا ترکی تپوسی ولیوکو
نبی علیہ السلام د ترکه تپوس وکاو چې د میراث مسله حل کی کده د میراث وی د دې وجه زمونږه اکابرو به میراث چې ده ناغه د قبر د پاسه تقسیمو مال به ولنه تقسیمو حال به ول تقسیمو وی به د دورا د دورا د دورا زمونږ شیخ صاحب رحمت الله علیه طالبانو ته مونږ ته پسراجی کې وی چې کوم مولای سیم په کوم ورندري دو او آسان میراث ودا غمړي حل کېدو نوی وی به چې خدای به ان شاء الله وبخي وی خدای به زکه وبخي چې دیونه کړو وی خدای به وبخي زکه میراث زو نه کړولم میراث وګران علم دی نبی علیہ السلام تاسو کوی څه شی پر خدای نه وینا نبی علیہ السلام په موزو کو بیا را لې او بل جنازه نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته خلکو وی اېدا الله رسول موس په وکا نبی علیہ السلام فرمایل په دکره شته وی آو نبی علیہ السلام فرمایل څه شی پر خدای نه وی او درې دیناره پر خو دی نبی علیہ السلام په موزو کو ولی دا درې دیناره په کرس کې څه شي ادا شي علماء یول به قرض ادا کیږي که یول به میراث تقسیمیږي قرض به ادا کیږي نو چې تاسو ما ته وایي چې په هغه قرض وي او که قرض نه وي او چې هغه لا مړ نه وي چې د سنډه غم شوي چېره سنډه ورته او بیا رس د دې مسلې ګوره د بدعت او سنت سره دومره تعلق نه دی د دې جنگ سره تعلق دی بیا یو بل له سر ماتوي موږ له به دلته مسالې د والد صاحب رحمت الله علیه په وخت کې راتلې هغه کس به وي ما سنډه حلال کړو اوس میرونه وایي چې هغه خو تا حلال کړی دی موږ نه موږ له خپلې پیسې راکا دا دا یا خدای وبخي یا نه خو موږ ته چې څه پرېښودي نو موږ له هغې کیسه راکا فقالوا نو هغه یې وي وی نه نو نبی علیه الصلاۃ والسلام وفرمایل وی چې هل ترک شیئن وی لا څه شی نه دی پرېښودی فصلی علیه نبی علیه السلام په موزو کو پړوم بنی په دویمې وی دوی باندې قرض شته وی او وی شی څه پرېښودلی وی او درې دیناره وی موس پې کو نبی علیه السلام موس پې وکړو بیا درېمه جنازه راغله نبی علیه السلام وفرمایل موس پې وی خلکو ورته وی موس پې وکړئ نو نبی علیه السلام وفرمایل څه شی پرېښودلی وی نه او وی په ده باندې څه قرض شته وی درې دیناره دی وی نو چې قرض پې شته او میراث یې نه دی شته نو مطلب داره قرض یې نشته کنه قرض نشي ادا کولی نو چې قرض نشي ادا کولی نبی علیه السلام وفرمایل صلوا علی صاحبکم تاسو پې جنازه وکړئ زه پې نه کوم ما ګوره دا نه ده ښه چې جنازه یې نه کېږي جنازه یې کېږي خو نبی علیه الصلوۃ والسلام ولې وکړه علما تاسو پې پوهېږئ تنبیحاً چې سبا له بیا ځان نه څوک وروسته قرض نه پرېږدي پوه شوئ نبی علیه السلام ځکه ګنې بیا به یې ویلو چې جنازه پې ونه کوي نه داسې نه ده جنازه پہ اوکے ستاسو ملگرے دے جنازہ پہ اوکے خوچ خلق کو تو پتہ ہوگی چھ نبی علیہ السلام جنازہ نکڑ سبال و خلق بیاد دی یرینا کرز ادا کئی صحابہ وہی چھ اسینا چھ چرت نبی علیہ السلام رمانی جنازہ نکی قال ابو قتادہ سے وہی او فرمائل ابو قتادہ سے پدی مجلس دی نبی علیہ السلام کے صلی علیہ یا رسول اللہ مس پہ اوکے یہ دا اللہ رسول دا بور سردہ سے وائی خط علماء دا بور سرم پدی ترس کی وائی خیر دی مس پہ اوکے پاتی دا خبر دا دین شو و علی دینو زبر دا کرز ورکم دا کرز بے زورکم خو مس پہ اوکے ستاسو دا جنازی نا محروم کی گی دا جنازی پڑاوی دو نا محروم کی گی نو زمانگ رور دی ملگرمی دا زبر دا کرز آدا کم فصل علیہ نبی علیہ السلام پہ مز او کو نو امام بخاری تینا ترجمۃ الباب سرا واغستو چی دین المیت علی رجل جازا بیا جائز دی خواہ وایا جنازہ رالا نبی علیہ الصلوۃ والسلام خدا لیصلی علیہ علیہا او په مخ کې حدیث کې رالل اذا اوتی بی جنازتن نو لیصلی علیہا دا لفظ پکې نو کسو کوئی چې تو وای چې سلاسیات دور دی نو دی که خود تکرار دی مونږ وو د الفاظو زیادت پکې شته کنه د الفاظ زیادت سره مونږ وو دا حدیث په جدا الفاظو راغی نو د دې له وجې او بل پکې کوم فرق دی علماء تاسو ورته وګورئ کنه هلته کې راوی د امام بخاری استاد څوک دی
علت د امام بخاری استاد مکی بن ابراهیم دی ابو عاصم دی نو چې ابو عاصم د دلته مکی بن ابراهیم دی نو ثلاثیاتو کې دواړه استادان جدا جدا شون د دې وجه امام بخاری دواړه حدیث را واغستل نبی علیہ الصلوۃ والسلام لراله دا جنازه د پاره د دې چې جنازه پیو کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام فقال هل عليه دين من دين قالوا لا فصل عليه ثم أوتي بجنازة أخرى فقال هل عليه من دين قالوا نعم قال فصلوا على صاحبكم قال أبو قتادة علي دينه يا رسول الله فصل عليه بس جنازة في نبي عليه السلام بيعوكرا مخكواي صلى الله عليه وسلم كتاب القطايع دائما بخاري بديك حديث ثلاثياتنا راخلي ده امام بخاري رحمة الله عليه استاذ ده حضرت ليث حضرت ليث او د حضرت لیس استاد د یحیی بن سعید او د یحیی بن سعید استاد د حضرت انس یعنی صحابی د نبی علیہ السلام د انس سے حالات بچاتے نہیں معلوم انس رضی اللہ تعالی عنہ خادم النبی صلی اللہ علیہ وسلم د په عمر کے د په وخت د خدمت کے لکوٹی اختلاف دے یو قول دالے چھ دے د لسو کالو چرا اوست نبی علیہ السلام لا دویم اختلاف دالے چھ مور را اوستے کپلا را اوستے بل قول هغه دې نه کاله خو په دې کې شک پسه کې دی د ده په عمر کې دی په خدمت کې نشته ما څه وی اختلاف په عمر د ده کې دی چې دی په کوم عمر کې راغلی دی اختلاف په خدمت د نبی علیه السلام کې د هغې په مدت کې نه دی ولې هغه څومره دی لس کاله دی بلا شک هغه لس کاله دی نو که نه کالو عمر کې راغلی نو نبی علیه السلام چې وفات کېده او د لس کاله خدمت وکړ نو د نبی علیه السلام د وفات په وخت کې د ده عمر څومره شو نلس او کچری دلس وکالو په عمر کې راغلی نو بیا یې عمر سوره شو د د شل کال عمر شو انس ابن رضی الله تعالی عنہ چې ده د د پلار نوم ده مالک او د نیکه نوم یې ده نظر چا چې ویلی دي چې د انس صاحب پلار چې ونه صحابي دی دا بالکل لسې خبره ده د د پلار صحابي نه دی پلندرې صحابي دی تاسو علماو د بعضې علاقو یې کېدی شي پلندر نه پېژني پېژني که نه جي پلندر مونږ ورته پښتو کې پلندر وو او اردو کې ورته سوتیلا باپ وایي سوتیلا باپ هغه هېر شي رانه دغه د دې دغه دا دی چې د چا زوی وي او هغه د خپلې مور سره راشی او هغه مورې بل ځای بیا دوباره بله نکاح وکړي یا د پلار په مرګ باندې یا د طلاق هر څه په وجه باندې او دی ورسره راشي نو مونږ په پښتو کې دغه چې چا په کور کې پاتې کیږي او د مورې ورسره نکاح شوې ده دته پلندر وایو او دا چې کوم هلک راغی دته پرکټی هم وایو په هر حال دا د پښتو لفظ دی اوس حضرت انس صاحب چې کله پلار هغه مړ شو مالک نو بیا رستو د ده مور چې ده نو د هغې نوم دی ام سلیم نو هغه راغلې ده او نبی علیه الصلاة والسلام باندې ایمان مخکې نه راوړو نو دغه وخت کې د حضرت ام سلیم رضی الله تعالی عنها د هغې د نکاح خبره ابو طلحه صاحب سره روانه شوه ابو طلحه صاحب وویل چې زه تا سره نکاح کوم نو ابو طلحه صاحب لا هغه وخت کې مسلمان نه وو نو ابو طلحه صاحب تا حضرت ام سلیم وی چې مہر در نغواړم او مہر به زما اسلام وی چې ته مسلمان شندې مسلمان شو او بیا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابی وګرځید ابو طلحه صاحب رضی الله تعالی عنہ د حضرت انس رضی الله تعالی عنہ ته د نبی علیہ السلام د دعا په برکت باندې الله تعالی عمرم ډیر ورکړی اولاد ولوم ډیر ورکړی او مال ولوم ډیر ورکړی زی مختصر وام
عمر کے اختلاف دے خوبہ ہر حال 110 115 120 سال پورے راضی او اولاد ولا اللہ دور ورکڑو چھ دے وئی چھ زما لدن کی نوسین نوسو د نوسون وسی ٹکری او د ٹکرون وسی یا بچی دا ما پا خبل استرگو اللہ تعالی را تا دا نبی علیہ السلام پا دا دعا پا برکت خول دا دا پا جوان باندی دا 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 اولاد اولاد او دا اولاد اولاد اگا 125 او دا نبی علیہ السلام دا دعا دمر برکتو چی نارینا اولاد دا ارچا خوخوی زنانت دا مطلب ندی چی گنی جنکای دا چا دا خود جنکو تعداد دا نبی علیہ السلام دا دعا پا برکت باندی دا دا پا اولاد کی 123 الکان و دو جنکای وی صرف دا دا دعا برکت چا اولاد والا ورکی چا دا نوم دیر زیاد شی اللہ تعالی والا 125 اولاد دا پا سترگو باندی دا خپل سترگو باندی ولی دل حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ نور واقعات ام دیر دی آغا اس وقت ندے انس سے فرمائی نبی علیہ السلام والسلام راو غخت الانسوار لیقتع لهم بالبحرین دا پارد دی چی دیل جمکا ورکی یا جمکا ورپسی ولی کی پا بحرین کی بحرین کی ورپسی سزمکا لی کلا فقالوا ندعو اذا الله رسولا ان فعلت فاكتب لاخواننا من قريش بمثلها كچري خامه خطا سمون پس سزم کلی کین زمون دارونه مهاجرین چین دای پس یوم لیکای کنه قریش پس یوم لیکای فلم يكن ذلك عند النبي صلى الله عليه وسلم دغه وخت نبی علیہ السلام سره د دې زم کنه علاوه نور زم کنه وا نو فرمایل نبی علیہ السلام انکم سترون بعدی اثرتا د تاسو لزم کنه زکه درکم چې ډیر زړه چې خلق خلق به تاسو باندې ترجیح ورکي نور خلق له خلق له ترجیح ورکی پا تاسو باندی سمطلب انسوار و تاسو تو بیا خلق دیر دا سی نگوری نو دا دیر وجی تاسو لازم کدر کم نورا را سر نشتی حتی تلق فس بیرو پا دی صبر کوئی که خلق در سر لگ زیاده کئی گا نا صبر کوئی دا سی کی گی دا شیوخو دا مشرانو دا وفاتنا دا غید تلونا رستو بیا چی دی نو خلق بیا کل کل کشرانو تا پاغ نظر نگوری نو فس بیرو بیا صبر کوئی حتی تلقونی تردی پوری چی ما سر ملاقی شی پا آخیرت کی پا قیامت کی پا حوز کی اللہم صلی اللہ علیہ سیدنا وائی دا باب چھے دینو دا دارے چھے باب پا دے بیان کے دے امام بخاری فرمائے چھے آیا ماتی کی باغ لوخی چھے باغی کس شراب بھی او سوزول بشی اغار سو نو دا غیب باب کے دا سلاسی حدیث چھے کم دینو دے دا ابو عاصم سے ابن روایت دے دے ابو عاصم زحاق لقب دے او بسری دے بن مخلد اگر دا یزید بن ابی عبید نکی اسلمی نا اگر سلمہ بن اکوا اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کے ہوئے نبی علیہ السلام چی ویلی دل اورونا چی بلی دل پورت دل خیبر باندی نبی علیہ السلام فرمائل دا ورد سبری گی نبی علیہ السلام تو ویلی شو بی حمر انسی حمر انسی دا کورانی خرا دا کورون خرا کورون کی چکم بی خوا دا وحشینا بی نسب الالف والنون آنو ورپسی امام بخاری دیر دا غو کو دیر دا کیوں گو رہی لیکن یہ دیکھیں بنسب الالف والنون نو دا پا نسب دا انسی یا باندی بشی نو نسب با الالف با نسب راشی او دا نون بومشی آنو دیکھیں امام بخاری رحمت اللہ علیہ جدا کم حدیث ذکر کو دے بیا پا نور کی مفصل راغلے دے بیا نور کی مفصل راغلے دے غالباً چرا بومشی انشاءاللہ مخ کے وائی دا ما چه تاس تکم مقرر حدیث ویلو نو دا غد تاس ورطن خک کرده او آئی بابو سلح فی دیا 500
لا والذي بعثنا بها من المسلم قال يا أحمد كتاب الله يمشي صدر رضي الله عنه. فقال النبي صلى الله عليه وسلم إن من عباد الله من لو أقسم على الله لابد من فزاد الفزاري عن عمير بن أنس رضي الله تعالى عنه رضي القوم وخير الأرشام. دغه انسیه او انسیه کې خواصه امام بخاری دا وی چې الف او نون په نسب سره خدا وی د انس نه ده او هغه خروج هغه بنیانو سره یو ځای پاتې کیږي په کورونو کې نو د دې له وجې د انس ناراضي د انسیه په دایمه د انس ناراضي امام بخاری قران الالف او نون په نسب سره او بلتا حمر وحشی وی حمر وحشی هغه را تخکاری اوس دی ورته بل نوم مخلی دا زیبرا ورته وای زیبرا نو اغا جدا دی او دا جدا دی خجی بابو الصلح فی الدیت پا دی که امام حضرت محمد بن عبداللہ انسواری نا روایت کئی اغا دا حمید سیمنا اغا دا انس سیمنا اغا بیانی حدیث او دا حدیث پا دویم جلد کیوم را غلی دی خواهی که مختصر را غلی دی او دی که مفصل لی اغی که دا دی چه کتاب اللہ القصاص خمونگ پا دی که وایو مفصل لی حمید سیب وی چه وانا سیب چه حدیث بیانو دیتا حچه وا حضرت ربیع وهي بنت النظر او دا لور د نظر وا نو چه د نظر لور شو علماء نو تاسو پی سوچو کئی چه دا مالک پلار نوم چه اون اغام نظرو او دا دی دا پلار نوم نظر نوم دینه دا رو رو خور شو کنه نو دا پا رشته که چه دینه دا حضرت انس سیب ترور دا مونږ ورته پپو وایو تاسو ورته ترور وای خو ترور ماسی ته هم ویلی شي او د پلار خور ته هم ویلی شي نو مونږ ورته پپو وو دا یې پپو وه بله یو خبره به یاد ساتئ په دې کې یو بل انس صاحب دی چې هغه د دې انس صاحب تره دی د هغه انس بن نظر نوم دی او د ده انس بن مالک نوم دی په دې سره به یې فرق کوئ ان الربایع وهی بنت النظر کثرت ثنیت جاریت د دې لور د نظر چې وه ربایع نو دی مات کو غاخ دی وی جنای یو جنای وا امام بخاری رحمت اللہ علیہ بس دا حدیث دا سر آغستل محدثین وی چی دا غی جنای نم نده معلوم او جنای معلوم دا چی جنای وا یعنی خزم نوا او دا پیغل توب ذکرم ندر آغلی جاریه دا نو معشوم وا یعنی دور لوی لانه وا فطلب الارش دی طلب کو دا دینا دیتو و طلب العفو او طلب طلبی کو عفو وی یاره بس داسې وکئ چې اوس تمغاخ مات کړی دی ورله خو داسې وکئ که دیت یې اخلئ نو وایخلئ پیسې او غاخ وله مه ماتوئ په بدل کې ولجروح کې ساس دی که نه او بله دا سن بې سن دی که نه نو تاسو وله غاخ مه ماتوئ او یا داسې وکئ د خدای لپاره یې معاف کئ نو فابو هغه یې وی بالکل نه غوسو وی نه نو چې دا یې ووی نو انکار یې وکړو نو هغه یې راغلی نبی علیه السلام سره نو نبی علیہ السلام امر وکړ چې بیا بس قصاص دین اوس چې دی نه مني نو فقال انس بن نظر نو انس بن نظر چې دا انس بن مالک تر دی او د دې ربیع رور دی او د مالک رور دی او دی په احد کې شهید شوی دی او په ده دومره زخمونه راغلي چې دی هیچ چا نه پیژندو نو ده پسې دا خور راوسته ربیع وی ته دې خپل رور وپیژنه نو هغې وی وار وکړه زه ورته ګورم نو ټول وجود کې روغ ځای نو او یا زخمونه یو په وجود باندې نو د خپې دا غټه ګوته چې ونو دای روغه وه نو هغې هغه ګوته داسې وشڼوله وی زمانې قسمې دا زما د رور ګوته ده او دا زما د رور دی وی دوره نه شه پیژندې او دا هغه صحابي دی چې دی کله په احد کې اواز ګډ شو چې نبی علیه السلام ګنې العیاذ بالله او نصیب دشمنه شهید کړی شو نو ټول صحابه کرام بې حوصلې شو نو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نسا دا مخط نو حضرت عمر سے وی دا دک کشان ناسو ما وی چی نبی علیہ السلام نشتن نو استکو دم لڑ دا وجود نمی وی دم لڑ نو نظر حضرت انس بن نظر راتا وی چی عمر اولی وی مارتا وی چی خبر نی چی نبی علیہ السلام وفات شو شہید شو نو ما دا وی چی شہید شو نبی علیہ السلام نو مونگ بس بس پریوزو چې نبی علیہ السلام شهید شو نو بیا موږ سره ژوند دی الله اکبر سیو وی ماتو علی ما مات رسول الله صلی الله علیه وسلم وې پاسې مړ شي پاره مرګ باندې چې په نبی علیہ السلام پی مړ شو یعنی دا غو وخت سره پته نه لګیدا عمر سی وای په ما کې ویني جو شو کوم ما وی چې دیم ټیکو یو را پاسې دو د دل دی आवाज نه رسو الله تعالی بیا فتح را وستا د دل نه आवाज نه رسو فتح را ده دا صحابي دی انس بن نظر وی او د اعلی درجی ولی اللہ دے ولی چی نبی علیہ الصلوۃ والسلام در ولایت بشارت او در ولایت خبر کړی دنو دے ولی دے ټول صحابہ اولیاء دے خود دا مرتبہ پہ کزان لدا دے ذکر شوی دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام چی ہوئی نو دی انس سیب ہوئی
أتكسر ثنية الربيع يا رسول الله؟ ويخا زما دخور ربيع غاخ وما تيجي دا الله رسول الله دا ولي ما تيجي با دا مطلب نده دا مطلب نده چگني نبا ما تيجي زي نمانم مطلب داره يرس بلا لار نشته خدا ولي الله ودني مجذوبان وداسي خبري نبا ما تيجي نو نبي عليه السلام تيوي دا الله رسول زما دخور غاخ وما تيجي ربيع لا والذي بعثك بالحق نبا ما تيجي زما دي قسموي پا آغا ذات ماندی چتی پا حق ماندی را لیگلے انشاءاللہ نمہ ماتی گی اللہ بخیر کی دائیں انہیں بھی ورسرا خو مطلب دادے چی باعثا کبی الحق چتی پا حق ماندی را لیگلے زمان دخور دا دیغاق پا بدل کے با اللہ تعالیٰ سلار رو باسی لا تکسر ثنیتوها نبا ماتی گی دا دی دا مخکنی غاخونا پا بدل دی غی جینائی دا غاخونا کی قالا نبی اسلام مرتوی یا نسو کتاب اللہ القصاص دا اللہ کتاب ہوئی چھے قصاص دے نو تسنگ دا دی خبرینا انکار کے دنور سو نوی نبی علیہ السلام تشریف فرماؤ خلق لڑل وی را دی دے اس نمانی نو را دی بیاور تجرگشو چھے سنگ خلق لڑل او اغای تجرگشو اغای وی یرمنگ دخدائر پارا معاف کرے دا فرضی القوم و عافو خلق چھے لڑل او رضائے کو دی رضا کرل نو قوم رضا شو او دایې ماپ کړل چې دایې ماپ کړل وې د دې جنای دغه خوست د دې جنای په بدل کې د ربیع غاخ نه ماتيږي نبی علیہ السلام لا غیراله یا رسول الله جبه خبر او شو دوی چې نه ماتيږي او التا غیومن له غني اسې کله کله چې سو کوی چې نه ماتيږي خلق زد کې راشي کنه خدا د ولی د الله خبر وا نو نبی علیہ السلام چې دا واورید نو وی فرمایل ان من عباد الله من لو اقسم علی الله لابره بازی دا بندگانو دا اللہ نا اغا سوک دیکا اغای قسم دا اللہ پا ذات باندی اخری اللہ بے نحانی سی او اغای با پا قسم کی رختی نشی چی اللہ بدا سی کئی نو اللہ ما غشان کئی زمان یاد شو زمان والی سے رحمت اللہ علیہ با دیدہ کہ یو خبر کولا وی بزرگان وی چی ما ویلی و خدای منی لی چی سسو هم خدای منی دی وی راشی گوری وی اولیاء اللہ اختیار ورکر نبی علیہ السلام فرمائل دی دا سی لی چی دا اللہ پا ذات قسم اخری نو پلوڑن پکیر سے رحمت اللہ علیہ بھی کوئی ما اللہ سر پخا یارانا اور رشتون یارانا کرے دا انشاءاللہ اللہ بھی منم اختورن کئی اولیاء اللہ خو اولیاء اللہ بھی مخی وائی دا باب چھ دے نو دا دے دارے چھ بیعت چھ پا جنگ کے راغلے دے نو آگا پس سر راغلے دے بیعت یاو پا جنگ کے پا دے سر راغلے دے چھ کہ ہر رنگ حالات راشی در باندے خود جہاد نمبر رستو کے گئی نا او شاکوی بنا او تختی بنا شاکوی بنا تختی بنا دا پختانہ عجیبہ خلق دے ما اور ایدلی دی چھ پا ٹاکار باندے جنگ و ٹاکار تخبائی باندے نو آغا وقت کے یوی نوی ناوی خپل خاون تووی علکو لاغا او دوم لا ناوی وا چه کل دشمن راغے پا دی ٹکر باندی حملہ کولا نو خلق ٹول اواتل او دی کور پروتو ناغی پسی یو ٹپا جوڑا کردی دا او آغا ٹپا دا دا جن خود کلی میان لراغے نامرد پورتا شا چملا دی اترو ما ناغا با بیا ام لازوانی چی بیا پاتی شی کور کے چی خدا ورتو وی چی زوزا ناغرا اوه تو بیا ډیر لوی جنگ وکړو د جنگ نه پرار او تختیدل دا ډیر خراب شی دی ما اوریدلې دي د غازی امان الله خان د پلار باره کې امیر دوست محمد خان هغه د هغه د نیکو زمانه وه بادشاه او د ده د پلار چې ونو دی شاهزاده و هغه وخت سره د بادشاه زوی په افغانستان باندې حکومت و نو بادشاہ لے اطلاع رالا دا امیر غازی امان اللہ خان نکلا ویچی زوی دے سرد خپلو پوجیانو پشاشو اوی او تختی دل اگا کور تر آگئی دیر خپاو نو کور کے وی ویچی مر دوڑای مپا خوای مالا ایس مرا کوای پارام کی نئی بس او غصش بی بی ورد وی وی کنا خاون دا ولی دوم را غصائی وی حالات خراب دی وی ولی جنگ بایلے شو وی آ وی چا بایلو وی زوی دی بایلو اس درگو کیوں خیر آئی پیدا خبر باسی
نبی ایبائی لے وہ ایک آرام کی نا مالے صحیح اطلاع را لے بادشاہ تو سو غلط اطلاع ور کئی وہ خاوند تا تا اطلاع را لے خوز در توا قسم نشم خوڑے خو انشاءاللہ دا سی بنوی دا اطلاع با غلط وی یا بس بل سے چل شوی دیکھ بل اطلاع را لے وی اگر منگ تا دیر غلط اطلاع را غلی و اللہ تعالی فتح راوستا اوی زو استاد پوج مشروع غازی را غی دا خدی توی پاگی خوشحالی می کم دا و حیران پا دیم چلا تا دور غٹا خبر سنگولا وی ما دی خپل بچی لی خاوند ما تنی خبر کردی خو ما چه دل دونیم کالا یا سور وقت پای ور کردی دی ما دل بی او دسا پای ندی ور کردی او ما یول ندت تلاوت کردی دی بیامی ولی پای ور کردی او بیامی دا اللہ نا وقتی دی اللہ زمان دا دی پای و پا برکت ماندی دی دن خم و جاہد و غازی جوڑ کے نما وی چه دورا پا پاک حالت که ما پای ور کردی دی او دی با داسی بی خوندکی گی داسی نشی که دی نو بیعت پس سرو پا دی سرو چه نبا تختی امام بخاری دا باب کی خود مکی بن ابراہیم نا اغا وی دا یزید بن ابی عبید نا اغا سلامہ بن اکوانا کی اغا فرمائی وی چه ما بیعتو که نبی علیہ السلام سر ثم عدلتو الى ذل شجرتی بیارا او گردی دمزو یو اونی طرف ترالم زرا سر اونی طرف ترالم فلما خف الناسو اللہ اکبر بندتا نقشی جوڑی گی ہر کل چه خلق کم شو نو نبی علیہ السلام ماتو قتل یبن الاکواع الا تبایعو اے ابن اکواع دنی کنو میں ورطاو آغستا دن اکواع نو زویا الا تبایعو آیتا بیعتو نکو بیعتیو کو قال قلتو دے فرمائی دا قال چی دے یاد ساتے علماء دا قال یو قائل لے بلی فائل لے دا دی قال قائل چی دے نو دا شاگرد سلمہ سیب دے او بیا دا قلتو چی دے نو دا دی قائل فائل چه دینو دا حضرت سلمہ پخبلا باندے رہے فرمائی ما اوی قد بایعتو یا رسول اللہ ما خو اک بیعت ایدہ اللہ رسول قال و ایزن ام دا غشان بیاو کا سمطلب و ایزن بیایو کا کنا بیاو مکا خوا و ایزن یعنی بیایو کا فبایعتو حسانیتا نو ماو دوبارا اک بیعتو پا دویم ظلمی بیعتو کا خوا وی ولی دا پا دویم ظلم بیعت ورکو سوک دے پزڑک دانا را ولی چھ نبی علیہ السلام ورطا بیا ویلو نو زکای ورطا ویچھ خیر دے بیاو کا پا دی کہ وہ اشارہ دیتا شوا چھ سلامہ سیب چھ دے نو دے دیر خب حادر سڑے ہو نبی علیہ السلامی چھ راشت دوبارہ بیاتو کا چھ خم مضبوط شی فقلتو لہو ما ورطا ہوئے دا راوی وی خوا راوی چھ دے دا شاگرد یزید بن ابی عبید ورطا ہوئے وی ما ورطا ہوئے ابو مسلمہ اے ابو مسلمہ علا ای شین کنت تبایعون یوم اذن دا غا الفاظ دی چما تاستو وقتی ہوئے اے ابو مسلمہ پسشی باندی تاسو بیعتو کو پا دا غا ورز باندی قالا علا الموت وی منگ پا مرگ باندی بیعتو کو چمڑ بشو خورستو بنشو خوشو کر دے مڑ نشو غازیان رالو او جنگ مگٹے لے دے مخیوائے بسم اللہ مکی بن ابراہیم یزید بن ابی عبید سلمہ سے ابن روایت کی اگوی خبر ور کی دے چھے اوہ تم زد مدینی منورین پتلو سرا پو طرف دا عابی باندی عابا علماء عابا اغزائی طویلی شی چھے دیری گانی ونی پکے او منگ ورطا زنگل وایو میرا ورطا وایو خواگا میرا چھے پائی کی بوٹی دیر وی عابا او دا یو زائد پا حجاز کی
انو غابا ورتوي دغه غابې ته مونږ لاړو او د مدینې منورې دا قریب ده وایي ډېرې ونیوې پکې د دې د وجې او دا غابه ورته ولي وایي من العیب ده د پټېدو نه ده دوره ونیوې پکې چې بنده به پکې یو بل ته نه ښکارېدن د دې له وجې ورته غابه وایي مونږ ورته جنګڼ هم وایو ښه جنګڼ دوره جنګڼو دی هلته دومره بوټي دي چې بنده پکې رک شي یو بل ورته نه ښکاري عابا ځنګل حتی اذا کنت بثنیة العابا زر دې پورې چې د ثنیة العابې ته لاړم لقیني غلام لعبدالرحمن بن عوف زه ملاقي شوم د غلام د عبدالرحمن بن عوف سره ما ورته وویې حکه ما بېکا ما ورته وویې ولې وې څه چلو شه در له وې حکه ته باشي ما بېکا قاهم تر دې پورې چې زه ملاقي شوم هغوی سره قم قد حذوها فجعلت ارميهم ولګېدم زما بغش ویشتل واقول ما به وي انا ابلو الاکوع زن وسید اکوع یم زه زوی د اکوع یم والیوم یوم الرضا او دا ورځ د روزا ده والیوم یوم الرضا یعنی دا د هلاکت ورځ د دشمن دپاره فاستنقذتها منهم قبل ان یشربو اقبلت بها اسوقها فلقيني النبي صلى الله عليه وسلم ذن النبي عليه السلام سر ملاكشم ما ورته وي اذا الله رسول ان قوم عطاش خلق تجري واني عجلتهم يشربوا سقيهم جزوا ابورم فما صفي سرهم لارم وي لغن مي ورش سلغي وبراله فقال يا ابن اكوا ملك تا غيب عندي دغومنت يعني تا غير الان نكل فاسجانك چري لاران دي نكل نو غي سر نرميو كان القوم يقرون في قومهم دیکھ معجزہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ظاہری کی مخ کی وائی ذر ذر وہ دا وقت دیر تر شو عصام بن حالد دغه دی که نه عصام بن حالد دی او حریز بن عثمان او هغه د سوال وکړه عبدالله بن بصر نه دا نوې راوي دی وې ویلې شه ده عبدالله بن بصر والا روایت دی که نه ها ها دا عبدالله بن بصر رضی الله عنه دریم راوي شه د امام بخاري په روایات الثلاثیاتو کې یو حضرت سلمہ رضی الله عنه نه ډېر دی او بل منس کې انس صاحب راغی او سب عبداللہ بن بصر دے عبداللہ بن بصر اسلمی دے دیم سلمی دے سلمی مازنی دے دے د د پلار او د د مور او د درور او د د خور دا ټول صحابه دی سبحان الله دا ټول صحابه دی په صحابو کې دا فضیلت چاته حاصل دی چې ټول خاندان صحابه دی اغا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ دے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ یو پلار پاتو چې هغه نو مسلمان شویلا دی به ډیر خپه وو نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې کله د مکې معظمې د فتح پر ورځ باندې یې خپل پلار راوست ابو قحافه نو نبی علیہ السلام ته کینولو یا رسول الله زما پلار مسلمانېږي نو نبی علیہ السلام ول مخ ته وکتل نو ګیرې ډیره زیاته سپینه شو وه ډیر بوډا وو بیا نو تکه سپینه نبی علیہ السلام ورته وفرمایل وې دله دا ګیره سره کوي ایو خاص بوټی ورته یاد کوي په هغې ورله وی دی خو د دره ږیره خو دوره سپینه ده لکه د پنبې په شان لکه د پنبې په میره کې یو قسمه بوټی وي د هغې په شان وی سری کوي وله یا زیړه کوي ورله چې څنګه دی مسلمان شو نو نبی علیہ السلام ابوبکر صاحب ته وکتل وی ابوبکر نن ډیر خوشحاله دغه یو بنده ستاسو په خاندان کې پاتې چې دی نو مسلمان شوی الله اکبر خو قربان د عاشقانو د سردار حضرت ابوبکر صدیق نه ورته څه وی وی دا الله رسول زما ری قسم په خدای دوره به خوشحاله نن نه یم دوره به خوشحاله د دینه به سیوا خوشحاله په هغه ورځ وم چې په تا باندې ستا تره ابو طالب ایمان راوړه ځکه د ده په ایمان راړو باندې به ابوبکر خوشحاله شي د هغه په ایمان راړو باندې به د دواړو جهانو سردار خوشحاله شوی وو د دې نه یې د محبت اندازه لګي عبدالله بن بصر نو دا چې دی عبدالله بن بصر رضی الله تعالی عنه رضوان رضی الله عنهم دی شام ته بیا راغی او هلته په حمص کې بیا وفات شوی دی او ناسا پا وفات شوی دی وی بس پا اوداس کول وفات شو دی پا کم سن کے وفات شوی دی پا 88 ہجری کے وفات شوی دی 88 چکم دی اتا آتی آیا او داور سرولی کے علماء وہو آخر من مات من الصحابت بی شام دا دا اخیرانو اغا چان دی چا وفات شوی دی دا صحابو نا پا شام کی اگر چا اختلاف پا کشتے یو قول پکې داری وقیلا آخر من مات منهم نو اغبل لے ابو امامہ
اغبل کول ور سرولی کی وکیل اخر من مات منهم بها پدی شام کی جسو کفات شوی دے ابو امامہ دے خو دا قول راجح کم یو دے چ عبد الله بن بصر پ شام کی اخیرانے صحابی اغا پات شوی دے صلی اللہ علیہ وسلم بدل شو ادوی واي صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه حدثنا مكي وابن ابراهيم قال حدثنا يزيد ابني ابو عبيد قال رايت اسر زكاه في ساق زكاه فقال يا ابا مسلم ما هذه زكاه قال هذه زكاه اصابتها يا محبا فقال الناس اصيب زكاه فاتيته الى النبي صلى الله عليه واله وسلم مکی بن ابراہیم غوی یزید بن ابی عبید غوی ما فکر کوی علماء رایت اثر ضربتین فی ساق سلمہ ما ولید په پانډای د حضرت سلمہ کې یو اثر د زخم کونجو پکې ها کونجو پکې په پانډای کې د سلمہ بن اقوا فقال نو دی وای ما ورته وی اے ابو مسلمہ ما هذه الضربه دا غزار د سشي دي تمن خدور سب غزار شوی دي راته وی هذه ضربه اصابت ها يوم خیبر دا هغه غزار دی او هغه کونج دی او هغه زخم دی چې رسیدلی او ماته په ورځ د خیبر باندې وی خلکو اصیب سلمه سلمه تو اصیب اے ماته ها وی ابو سلمه خو رسید راته ښکاری بس خبره ختم شو مونږ پښتو کې سو بس خبره ختم شو راته ښکاری سپکې پاتې نه شو اوسیبه په رسېدو سره په معنا د مرګ سره راځي مړ شو سلامه بس خلکو مشهور وکړه وي سلامه خو ژوندی نه دی اوس دې کې بس ژوندی پاتې شي نو خلکو وی ورسېدو یعنی مړ شو سلامه نا فاتیتو الی النبی صلی الله علیه وسلم زراوتم نبی علیه الصلاۃ والسلام ترعالم چرالم نو فنفس فیه ثلاث نفسات نبی علیه السلام درې واره په ما په زخم باندې پوکړل بعضې وایي من شر النفاثات في العقد د شر دغه پوکو وهونکو نه چې هغه پوکي وهي په غټو کې وې د دینه مراد هر دم ګرځي چې څوک دم کې پوکي وهي نو هغه ناجایز دی عجیبه اونته خبره ده د دینه نفاسات هغه مراد دي د من شر النفاثات في العقد چې د پاره د شر وي وګورئ شان نزول تم قتل پکار دي کنه په نبی علی السلام باندې سحر شوی کنه او چا کړي لبید بن عصم او د غلونو کړو کنه نو هغه د شر د پاره کو نو نبی علیہ السلام باندې الله وحی راولېږلا او دا وحی چې دا سورتونه دا علاجن دوباره نازل شوي دي نو الله تعالی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته په دغه کې فرمایي چې د شر د هغه چانه چې پوکي وحی د پاره د شر په غوټو کې نو د هغې د شر نه پناه غواړه زما په ذات سره د دې معنا دا ده خانو نبی علیہ الصلوۃ والسلام درې پوکه وکړل په ما باندې د دې وجې زمونږ د اکابرو نه ما لیدلې درې پوکه به کول او په دریم ځل به زمونږ والي صاحب رحمت الله علیه لکه څنګه چې د هغې قاعده وه او سنت را روان دي نو دک شان بیا به داسې کړه لاړې مبارکې به یې هم لګولې په زخم باندې چار چاپېره به یې ولګولې او د خارو لاړې به یې خاره کې به یې ګوته داسې کړه یول به لاړه بیا هغې کې بیا به په هغې پورې کړو بنده به یک جګ جوړ شو ناشنا اشنا عاملانو ښه دا عاملان نه هغې ناشنا عاملانو فنفس فيه ثلاث نفسات فمشتكيتها فکر کوي پس پاتې نشو داغي درد او اثر د درد اس شکایت ما ته بیا رانغه یعنی ما ته بیا تکلیف نو سبا معنا کوي فمشتكيتها چری درد نکړو داغي حتى الساعه تر دې تر قیامت پورې دا یو معنا ما وکړه خیر فکر کوي کله چې عرب داسې وایي چې لکه تر اوسه پورې داسې نه دي شوی نو هغه وایي تر قیامت پورې یعنی بیا هغه اړکو نو خو زه وایم چې د سلمه صاحب د دې قول معنا څه ده معنا یې دا ده که تر قیامت ژوندی یم خو دغه ځای به دردونه کړي ځکه نبی علیه السلام پرې دم اچولی دی او پښتو کې درته معنا وکړم تاسو چې یاد خیال مو کړی دا خلک وایي که نه وایي هغه ساعت شو دا ساعت شو بیا رانغې ساعت مونږ هم پښتو کې وو که نه او څه وو پښتو کې وایي تر دې ساعته ګورې بیا ما هغه درد محسوس نه کړ تر دې ساعته
نو د دې ساعت نه مونږ سو تر دې وخته پورې نو حتی ساعت تر دې وخته پورې کدا منځمه ترجمه یادول شوې نو ډېره بخې دا خو اوس نه سلامه سی وای خو زما د الله نه دا امید دی زما په ذات د نبی علیه السلام په هغه دم باندې دوره یقین دی که تر قیامت پورې وي زما دا پنډی به دردو نه کی څنګه به دردو کی چا پې دم اچولی دی علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی زما سترگ خوب وی د خیبر په ورځ باندې او نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل چې سبا به جنډا هغه چاله ورکوم چې الله به د هغه په لاس باندې خیبر فتح کوي چې څنګه سهار شو نبی علیہ السلام فرمایل اے نا علی خلق ورته وی د هغه تر سترګو تکلیف دی محبوب رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم فرمایل مال راولی چې زر عالم سترګې مې ډېرې خوږ وی بالکل غړولې مې نه شوې محبوب رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم زما په سترګو باندې لاس راکړ لاړې پې پورې کړې وې دا ساعت شو هغه ساعت شو زما هر ځای باندې تکلیف راغلی دی خو زما په سترګو تکلیف نه دی راغلی یو راوی دی هغه وای وای علي صاحب سره به زه ناست وم نو زما د زوی نه وي نورو ملګرو تپوس وکړه چې تنې د دې پلار نه تپوس وکړه چې د علي صاحب نه تپوس وکړي چې دا څه وجه ده چې په جمعي کې په یخه یخنۍ کې ته نرۍ جامې اچولی په اوړي کې غټې جامې اچولی عجیبه غوندې ده په ګرمۍ کې ګرمې او په یخنۍ کې چې دی نو نرۍ جامې اچولی نو وې زما پلار چې دی ما وی ما ته دی وې ما پلار ته وویل نو پلار مې د علي صاحب نه تپوس وکړ نو علي صاحب مسکی شو وې چې عجیبه لکان دي ښه په هر څه ته یې خیال زما د جامو ته هم خیال دی نو دی ته ووایه دې زوی ته ووایه چې دې ملګرو ته ووایي چې د دې یو وجه ده چې کله زما سترګې خوږ شوې نبی علیه الصلاۃ والسلام له لاړم او سترګو باندې راغله لاړې مبارکې پورې کړې نو ورپسې د الله نه یو دعا وغوښته وې الله سترګې وله هم خیږي او دی د ګرمۍ او د سردۍ د اثر نه محفوظ وساتي اوس یخ جمعې کې مال یخنی نه کیږي په اوړي کې راله ګرمي نه کیږي دا د نبی علیه الصلاۃ والسلام او یاد ساتئ علماو چې په چا دم اچوي دعا ورپسې کوئ ښه دعا ورپسې کوئ الله تعالی به جگ جوړي مخکې وایي وبه حدثنا ابو عاصم الضحاك بن مخلد قال حدثنا يزيد عن سلمة بن اكوع رضي الله تعالى عنه قال غزوت مع النبي صلى الله عليه واله وسلم سبع غزوات وغزوت مع ابن حارثه ما استعمله علينا سلمة بن اكوع تكري سلمہ بن اکوان روایت ہے غوی ما غزا وکړ نبی علیہ السلام سره وغه غزاګانی سو غزاګانی او غزاګانی ما نبی علیہ السلام سره او ما نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره غزاګانی کړی دی او عزوت مع ابن حارثه ابن حارثه سره مې وکړ ابن حارثه سوق دی زید بن حارث د نوم زید دی د پلار نوم حارثه دی د نیکه نوم شرحبیل دی زید بن حارثه بن شرحبیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا واقعہ دا دا آغا صحابی دے چو قرآن مجید کی نمرہ آغا لے دے ما ابن حارثہ تستعم علیہ علینا او دے پا مونگ باندی امیر جو کڑو وائے مخیم دا یو اس پریک دے دا کم چھو دا آغا مقرر حدیث دے کنا بس اس کو آغای تا ضرورت نیست مقرر بشمی وبه قال حدثنا محمد بن عبد الله الانصاري قال حدثنا حميد ان انس حدثهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال كتاب الله القصاص بس وشو دا ما وي بس بل ورپسې وایي ټیک شو خیر دی عبارت خو دا د ثلاثیات مکرر حدیث دی اوس ورپسې بل وایي دغه وکنه کتاب کتاب الله القصاص دغه وکنه زمانه کې 377 صفحه ده نو وګورئ تاسو ګران کتل دا مخکې نه زموږ سره ترتیب جوړ نشه چې دا ټولو کتابونو کې مو کړو ستاسو کو فکر ما تاسو ته ځکه وین انشاء الله کې دې شي چې دې تفصیل سره راشي هغه دا حدیث دی سلمہ بن اکوا وای وای ارګل چې موږ سبا کو په ورځ د خیبر باندې نو خلکو کټوای باندې کړی او اور بلیدو کټو ته نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل چې دا څه دي چې دا اور بلیږي وی اللحوم دا غوښې دي د حمر انسیه حمر انسیه انو وی اهرقو وایړو
ما فيها شسب دي كده دا وارو وأكسر قدورها أو ما تكيد دا كتواي ددي فقام رجل من القوم يسرى پاس دو دو قوم نبي جزان يوري نوري كتواي نشته دا الله سلم مطلب داري فقال نهريكو ما فيها وناصلها منغا دا وارو وبيا يوينزو فقال نميسو أو ذاكا ما نميسي أو ذاكا أو داسيوم خلا داسيوم خلا شفقت محبت النبي صلى الله عليه وسلم سخت فتوى ندي ورکري ها امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ ماتا سویل مخکم چھ دے خدا خپل کتاب لکھلے دو فتاوی پر طرز بانے فتوی را کئی رو باسی او استخراج دو مسائل کئی دو حدیثنا اس دل تا یو مسئلہ را اخلی و غصد ہے اگر مسئلہ دا دا کنا چھ آیا دو ازاہی دو قربانہ غوخی دا ٹولی خوڑل پکار دی کپری خودل پکار دی گوریا ساتے علماء دا مونږ چې عوامو ته چا ورکوي دا مونږ ورته ترغیب ورکو ورنه که چا د قربانۍ ټولې غوښې په خپله وخوړې قرباني کېږي او که نه په قربانۍ کې خو د غوښې تقسیمول دغه دې لازم دي او که نه او وینه تویول نو راشه انجیوز والا څه وایي انجیوز والا وایي یاره دومره ګوره دا تورو په یو ورځ باندې څاروي دغه شین وایي دا که د دې په ځای دا پیسې را جمع کړې وي نو د غریبانانو لبه ورکړي د خدای وږي به خدای مړی یو خو ورته دا وایي بل دا چې دا لاسه خبره ده منگا خدا را دیر پارا نکو چی دا خدای اوگی مارو کو من خدا را دیر پارا کو چی دا اللہ را بولی دا محبوب پیغمبر حضرت ابراہیم علیہ السلام دا قربانی غا سنت ادا کو دا دیخو تعلق عشق سر دے محبت سر دے قربانی ورطا بے ولی وی قربانی ورطا دے وی پا دی قربت دا اللہ را بولی دا ترا دیو یاد ساتای پا مال حال کی اغا مال چی دا اللہ پا لارا کی بندہ ور کی چاگی کی عشق شامل شی پاگی باندی بندہ اللہ تنیز دی کی گی خواہ پاگی باندھ بندہ اللہ تنیز دی کی گی دا وین تویول سری زی خرم یعنی خرم خزو بن خام خانندہ قربانی کو دا قربانی بکوم نو دا قربانی دا غوخی سنگ دی نو امام بخاری ولی باب کی خودو ما یو کلو من لحوم الازاحی اگا سمرا و خوڑیشی دا غوخو دا قربانی نا و ما یو تزودو او سب پری خودیشی منها تو خب سورا پری خودیشی زن لب سورا کی خودیشی سورا با کی خودیشی نو دا اغی باب رالو ابو عاصم سب دی یزید بن ابی عبید دا سلمہ بن اکوانا کی اگر فرمائی چھو فرمائی نبی علیہ السلام من زحا منکم سوک چھ قربانیو کی دا تاسنا فلا یس بحن بعد ثالثت و بقی فی بیتی ہی منہ شیئن نو ندی سبا کی پس دری ورزونا نور وخی ذان لدی نگدی و بقی فی بیتی ہی منہ شیئن نو ندی سبا کی پس دری ورزونا و بقی آو چھ باقی وی پکور دا کی داغین سشے ندی کی داسی فکر گوئے علماء فلما کان العام المقبل هر کله چې بل کال راغې پروسه کال ته مونږ پروسه کال هغې ته وو چې هغه تیر شوی وي نو په هغه کال باندې نبی علیه السلام چې بل کال ورپسې راغې راتلونکی کال نو بل کال چې راغې نو قالو اوی خلکو یا رسول الله نفعل کما فعلنا العام الماضی فکر کوئ علماو وکو مونږ هغه شان لکه چې پروسه کال مو کړی دي د ماضي معنی به پروس تیر کال نه کوئ ماضي معنی به یې نه کوئ یاد ساتئ ګورې علما بعضې وخت کې د ترجمه د عربی په عربی کې کوي دا ښه نه کوي اوس علما خلکو ته به وایي چې نبی علیه الصلاۃ والسلام ته خلکو ووایي چې د ماضي په شان مونږ وکړو نو ماضي به هغوی غریبانان څه پېژني مونږ سره شته که نه پښتو شته پښتو معنی به پښتو کې به څه وو پروسه کال په شان مونږ هغه کار وکړو پروسه کال چې مو څه کړي وو هغه شان وکړو نو پوه به شئ مشر شیخ صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمائل وی زروبای صاحب ایک سے ویچ یرا دتا اس تا عمر ل عربی پر ابا کی ترجمہ کوم را دای چ نندر تا عربی په پختو کی ترجمہ کم نیم مونږ ورته ویچ نن بسے بتا سو سنگ استاد سے بتا سو مونږ تنن پختو کی ترجمہ کوی نور کلن وی نا وی مونږ ټول وی عربی کی عربی ترجمہ کو وی مونږ وو چې هر کله فارغ شو مصنف د باب اول نا نو شروع یو کړه په باب ثانی کې نو دې کتاب پختو سو وی وی بګی هر کله چې مصنف فارغ شو د باب اول نام شروع یو کړه په باب ثانی کې دې کې خونګری ته اړو پښتونه وي وی راځي چې نندر تر پښتو معنا وکم هر کله چې لیکون کې د دې سبق اوسګار شه د دې خپل سبق نه چې غړم بنې سبق نو اړم شه په دویم سبق کې
بس وی چې دا وی نو موږ وی چې بس جننه را تر پختو ترجمه وکړه او هغه وی علماو کې رجبه کمال دا زمونږه کابیر وبچ کمی خبرې کولی په پختو کې به کولی او یا ساتي د تقریر درته عموم تقریر هم د خلکو د لهجه مطابق کوي بس بیا به خلک به پوهیږي دا خلک چې مونږ ته وده کیږي او دا خلک چې مونږ ته تنګیږي نو دا د دې وجه مونږ پرې خپل سبق پخو یو طالب د مدرسې نه لاړ کلي ته چا ورته جمعه والا کړې وه هغه د هغه د درېیم کال سبقونه او دا اصولي شاشي د دې نو اصولي شاشي کې خو اصولو کې خو د قرآن مجید آیتونه په استدلال کې ورکړي نو هغه وویل الله تعالی په اصولي شاشي کې فرمایي اوس خلکو ته څه پته وه چې الله تعالی په اصولي شاشي کې فرمایي که په قرآن کې فرمایي ښایي نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته خلکو وی نفعل کما فعلنا العام الماضی مونږ وکړو غره پروسه کال پشان کار او کنه هغه شان کار وکړو څه مطلب نه پرېږدو غوښې معلومه شوه دې خلکو ته مندازه وه چې نبی علیہ السلام پروسه کال د سره وجې ویلي وو پوه شوې نو کلو نبی علیہ السلام وفرمایل کلو خورئ و اطعمو وادخرو او ورکوئ خلکو لهم خوروئ په خلکو باندې وادخرو ذخیره کوئ خیر دی اوچوئ یې او یا ساتئ علما تاسو ته پته ده دی ایامی تشریق ته تشریق د سره وجه وای خو د دې غوښو له وچېدو نه وجه ورته وایي که نه ها د غوښې له وچېدو نه وجه ورته وایي دې کې دا غوښې وچېدل نه دي دا سنت دي زه وایمه دغه سنت بیا ژوندي کول په کار دي دا چې په دې ساک کې بیا واچېږي او په نورو ساغو کې څه ناشنا خوند دي د قربانۍ خو د خوند هغه خو بنده ویلی نه شي که نه وادخرو او ذخیره کوي فان ذلک العام کان بالناس جهد ځکه نبی علیه السلام وفرمایل هغه پروسه کال هغه کال چې و نو کان بالناس جهد په خلکو ډیره ګرانه وه سخته وه فاردت ما اراده وکړه د دې خبرې ان تعینو فیها چې تاسو امداد وکړئ هغه چا سره چې هغه قربانۍ نه دي کړي او هغه کره غوښې راشي لکه ستاسو نو څه به تاسو وخورئ څه به هغه وخورئ اوس خیر دی خلک ماړه دي او کړي پروسه کال حالات داسې وو چې لکه کاسالي وه جهد په هغې کې جهد و مشقت و او خلکو باندې لږ تکلیف و اوس مه کوئ هغه شان خیر دی مخکې وایم 614 دا مکی بن ابراهیم د یزید بن ابی عبید نه او هغه سلامه صاحب نه کوي او هغه وایي چې مونږ ووتو نبی علیه السلام سره خیبر ته یو سړی و په ددی نه اسمعنا یا عامر من هنا یاتک فحدا بهم نبی علیه السلام ناست و آواز یې واورېده نو دا د سلامه صاحب ترو ښه عامر صاحب د سلامه صاحب ترو انو فحدا بهم فقال نبی صلی الله علیه وسلم من السائق دا تیریدونکو څوک دی قالو عامر خلق ورته وی عامر دی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل الله دې په رحم وکي وی الله دې په رحم وکي یعنی ددنه بس داسې خبره کیدا فقالو یا رسول الله مونږ وی خلق وی ادا الله رسول الله دا ولي وی تاسو هم تا تنا به مونږ ته وده باندې ډیره فائدہ را فوسی بصبیحه لیلته د تورس یو زخم په شپه کې فقال القوم خلق وحبط عمله د ځان په خپل باندې مړ کو د ځان په خپل باندې ځان ته دغه کې خو درد تکلیف برداشت نه کو خلق وحبط عمله
حبط شدد عمل قتل نفسه قتل کو خپل ځان فلما رجعت وهم يتحدثون ان عامرا زچ واپس شوم نن خلق خبري کولی چې عامر چې حبط عمله عمل حبط شو ختم شو درالم ز نبی عليه السلام ته ماوي اذا الله نبي فداك ابي و امي زما دي پلار او مور د تانه قرباني زعمو خلق ګمان دا کوي چې عامر چې حبط عمله د عمل حبط شو فقال كذب من قالها دروغ وي غسوک چې دا خبره کوي انه لو ان له لاجرين اثنين د در پاره دو اجر دي انه لجاهد مجاهد دي جاهد مجاهد دي واي قتل يزيده عليه او دچا قتل بدبان سيواوي يعني دي خو قتل يزيده عليه دي مطلب دا دي چې نبي عليه السلام فرمایل دا معنا به دا شي کوي جاهد في الخير جاهد في الخير د جهاد کو په خیر کې ومجاهد في سبيل الله او دے مجاہد فی سبیل اللہ دے جاہد فی الخیر و مجاہد فی سبیل اللہ نو چی دائی ہوئی نبی اسلام فرمائل نا دا سے نا دا خلق چی سوئی و ایو قتل یزیدہ علیہ مخی وائی دو اخلق دے دا حدیث وی مونگتا انسواری او اغد حمیس سیبنا روایت کرده ده اغد حمیس سیب انسواری چی دین دا سوک ده محمد بن عبداللہ بن مثنى بن عبداللہ بن انس بن مالک دا وره خماتا اس دا وقتی وی دا انس سیب چی دینو کڑوسی او ٹکری دا پکی راوی ده سوک ده محمد زوید عبداللہ دے اغا زوید مسنہ دے اغا زوید عبداللہ دے اغا زوید انس دے نو دا انس سیب دو نوسی نوسی دے وے نو دا نوسی نوسی تا ما وقتی تا سووے علماء تا سوار تا سووے خدا خبر ستا سو پجبے چی نوسی خو نوسی دو زوی زوی دے دو نوسی زوی تا منگا کڑوسی وائیو ٹول وقت کڑوسی وائی دو کڑوسی زوی تا ٹک ہاں او ٹک رہے ٹکرے نو دا اے دو ٹکرے شو دای ٹکرے شو پوشوئی پیدا شو دنوسی نوسے شو دنوسی نوسے دا چی اللہ چاہتا ہو خی خدای ری در کی علماء سر دا ما دورا عمر خوا آپ دی جو دنیا دا منگی او سوپی سیب دے چی ما ہوئی نی ویور وی گورے خدای نا چی کلم سوال کہنے دا مارا پارا تیو کا چی اگل آڑنو کی گیری دنیا نا ما اے ولی وی اسے خوند کرے دے وی آسا تے علماء ما پی سوچو کا چی اگل اسے خوند ور کرے دے اگل بل شے دے خوا دا عشق چې دینو دا بیا هلته نه کېږي د دې عشق میدان هم دا دنیا ده ښه هغه په عشق کې دا موندې نه ده حلاوت وې دوات یې کوم چې کله ورته وایي ورته وایي چې هغه لګورې مړېدو ته تیار نه دی خو خوند یې کړی دی اوس خو یې خوند یې کړی دی ډېر زیات خوند کړی دی پته نه لګي چې تشبیه سوره خوند ولا ورکوي ذکر ولا سوره خوند ورکوي تاسو ما تا چې خپه یو د دې دنیا نه پتلو باندې زما لري قسم زما خدا ایمان دی زه خو د خانقاه او د درس او د طالبان او تاسو پسې خپه کېږم د دې نه مړو نه کېږي ښه بس یاد ساتے زمون والی سے رحمت اللہ علیہ و علماء و طلباء و تاخیر کے وسیعت کولو وی گو رہی اور وسائع پریک دے خوی مات نا چے منگ نا چے اللہ جانت کے ورا تووی چے سغواری نو سمیدار بس سغواری اگر طول حدیث کی راضی کنا وی منگ بس وی زخو بام چے یا اللہ منگ با اس زمان دا شاگردان و دا علماء با طول منگ استا تکینو اور منگ تا دی حروف مقاطعات و متشابہات و دا معنی پخپل باندے ہوگا چے پخپل رات ہوگی دا دیر اللہ پری خودی دینو دا رات ہو سوکا انصاری سے وہ حمید سے بغداد انس سے نہ کہ ان لم نتا نظر لتمت جاریہ تن فكسرت سنیتا فاتا النبی صلی اللہ علیہ وسلم بالقصاص دا خطر شوی د مخیو دا غوشو بل وای
ذکر کړی دی، پیغمبر علی ذکر کړی زل وای فرختو کې زل وای وبه قال حدثنا حلاد بن يحيى قال حدثنا عيسى بن طهمان قال سمعت انس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنهم يقول نزلت آية الحجاب في زينب بنت جحش فأطعم عليها يومئذ خبزا ولحما وكانت تفخر على نساء النبي صلى الله عليه وسلم وكانت حلاد بن یحیی غد عیسی بن طهمان غد انس ابن روایت کی وی یقولو فرمائی دے نزلت آیت الحجاب فی زینب بنت جحش چا آیت دا حجاب نازل شو پا بارد زینب بنت جحش کی رضی اللہ تعالی عنہ کی فاطعم علیہا یوم اذن خبزن و لحمن نبی علیہ السلام پا دغو رض باندی پا ولی مکی ورکڑا دوڑای او غخا دوڑای دا پاس بے غخی کے خودی او اغا بے ورکولی خان دوڑای دا پاس وای که خودی هغه بیا ورکول یو حدیث و درس و ما نبی اسلام حدیث رالل چې آداب د ډوډۍ څه دي نو علما د ډوډۍ د آداب و ډیر خیال ساتل پکار دي د دې عاجز فقیر دا عادت دی ټولو ته معلوم دی چې چرته د درستخان نه د ډوډۍ نه وړاندې پاسم نه او وجه دا ده چې دا احترام د ډوډۍ دی چې بندی له ځانه مخکې پورته کړي او بیا ورپسې رستو پاسي علما له دې خبرې ډیر خیال د نورو دپاره ساتئ نورو ته دا وایئ چې پاسئ ما نو ښه به وي طالبانو ته هم دا وایي دویم ادب موږ ته هغه دا ووي چې ډوډۍ د پاسه کاسه مږدئ کاسه مږدئ نو زما د خولې نه ورته ووتل درس کې ناست و بیا مې ورته غالبا چې درس نه رست ما یې موږ خو به کوړي کې چې سالن وړو ما ډوډۍ به ورته لاندې کېښود وی ولې نو اوس خو ما شوی کار دی خو ما ګرم به وه کاسه مه ډېره ګرمه وي ګرمه دې وه که نه په بل څه به نیولې وه وي دا کارونه کوي نو غوښه به ډوډۍ د پاسه کېږدی او کاسه چې وي نو هغه چونکې ډوډۍ ده نو بیا به ډوډۍ د کاسې د پاسه کېږدی نو نبی علیه السلام غوښه او ډوډۍ سره ولیمه ورکړه خلکو له وکانه تفخروا علی نساء نبی صلی الله علیه وسلم اوه و دا حضرت زینب چې فخر به کولو په نورو بیبیانو د نبی علیہ السلام وکانت تقولو او دی به وی ان الله انکحنی الله تعالی نکاح به او اولستا نکاح یو کړه زما په سماء په اسمان کې ستاسو په ځمکه نکاح شوی دا زما په اسمان کې نکاح شوی دا دا اخیری ده کنه ها نو دې سره ولیکي وهذا هو الثانی والعشرون من ثلاثیات البخاری وهو آخر ثلاثیاته كذاف الكواكب الدراري وعمدة القاري من قوم ده كشان ووچ بالکل ام داده دو دوشتم سلاسيات دو بخارينا دا اخيري سلاسي حديثو ارون بنيم او تر شوه ده تاسو اغا قتل ده پده که نور بحث نشو کوله او دا زينب بنت جحش بزكا حال بيان کچه دي كده اغي نمراغ زينب بنت جحش دا نمور نمي اميمه ده نمور نمي اميمه ده بنت عبد المطلب امیمه ده یو بل صحابی د مور نوم ده علما د بل صحابی هم د مور نوم ده اغا ابو هريره صاحب ده څوک به وایي چې دا څنګه ته وایي زه دا وایم دا ابو هريره صاحب د قول دی چې یو ځل یې څه خبره کوله نه وي د امیمې زوی له څه مناسب دي چې داسې کوي نو ځان یاد کو نو امیمه د هغه د مور نوم ده امیمه بنت عبد المطلب زینب بنت جحش او بنت زینب بنت امیمہ بنت عبد المطلب بن حاشم عبد مناف بن قصی بن کلاب کنیت ام حکم دی ما پروسا کال میو دای ویل خو پتن لگی اگر میو خیال نشو انو هغه درته راوباسم دا ځکه زما خیال نه شو چې دا مکرر حدیث چې کوم راغی نو دې باندې د دکه شان تیر شو ما تاسو ته ویده تیر شوی دی ورنه د دې حدیث نه مخکې یو حدیث ته تاسو لږ فکر کوئ که چاته معلوم وي هغه حدیث هغه دغه دی چې کوم د 93 صفحه ده په دویم جلد کې په دویم جلد کې تقریبا 93 92 93 صفحه ده د 92 په آخر کې حدیث دی
چې ما پروسه کال وکتل نو عوام پکې ډېر وو، سږ کال طلبا علما ډېر دي خو بیا هم عوام ډېر راغلي وو. نو هغې کې ما چې وکتل نو ما عوامو ته ویم یاره د دې نه مخکې دا حدیث ته دی مې زړه وشه چې درته یې ووایم. او هغه دا دی چې وبه قال حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا عبد الواحد عن عاصم عن ابي عثمان عن ابي موسى رضي الله تعالى عنهما عنهم قال لما عزى رسول الله صلى الله عليه وسلم خيبرا او قال لما توجه رسول الله صلى الله عليه وسلم اشرف الناس على باب القوم فرفعوا اصواتهم بالتكبير الله اكبر لا اله الا الله حدیث دا دی چې ابو موسی صاحب وی وی او سعید صاحب د نبی علیه السلام نه روایت دا حدیث چې دی د ابو موسی صاحب وی اشعری صاحب چې کله غزا له نبی علیه السلام سره خیبر غزا لته نو نبی علیه الصلات والسلام اوچت ځای ته خلکو باندې وخت په یو واده خلکو اوازونه پورته کړل وی الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله. نبی علیه السلام فرمایل ورته وایي چې لږ ورو وایي تاسو ناوروئ هغه چاته چې هغه یعنې ناوري ایا غائب دی انکم ستدعون سمیعا تاسو بلی هغه څوک چې هغه اورېدونکی دی قریبا او نږدې دی وهو معکم او هغه تاسو سره دی وهو معکم اینما كنتم اغتم اشاره دا وانا خلف دابت رسول الله صلى الله عليه وسلم او زر استود نبی علیہ السلام دا سوار لائے کہ ناسم نبی علیہ السلام سر فسمعانی وانا قولو ما وارد دا خبر او ماوی پا یوم خمانی لا حول ولا قوة الا باللہ. نبی علیہ السلام فرمائل عبداللہ بن قیسا قلت ما وی ذا حاضرم اذا الله رسول ما وی ذا حاضرم رسول الله صلی الله علیه وسلم علی ادلک نبی اسلام فرمایل ان خیم طاته یو کلمه چې خزانه ده د خزانو د جنت نه ما وی ولینا اذا الله رسول نبی علیہ السلام تما وی فدا کا بی و می زما د پلار مور د تانه قربانی. نبی علیہ السلام فرمایل کلمه ده لا حول ولا قوه الا بالله. فدیګ زمونږ حضرت شیخ صاحب رحمت الله علیه اجازه ورقولو او اجازه به دا وی چې دا کم اس کم په تعداد د بدرین صحابه باندې 313 ځل وای اول او اخیر ور سره درو شریف وای او په سلم زل او په اخیری زل باندې ور سره علی العظیم وای په نور کې ور سره علی العظیم نه وای په حدیث کې ور سره هم نشته. نو د دې اجازه ما ته غیر کړو او ما تاسو ته دا غیر په اجازه باندې اجازه ته تاسو وای قبلتو سره د دې ټول احادیث د اجازه چې تاسو طلب کوین د تاسو ټول دوام او تاسو اجازه کې وای چې قبلتو. مشکات شریف پڑے ہوئے طلبا کے لیے بھی ہے یا نہیں یا ایک ہے یا نہیں؟ ایک ہے. ذرا اجازت کی وضاحت فرمائیے. خیر آخو وقت ڈیر تیر شو اس وجہ دورا ہوا داشتہ طلبا و دپارا دا اجازت ذکر نہیں ہوئی چھ حضرت شیخ صاحب رحمۃ اللہ علیہ بفرمائل چھ طالب بور لراغی وی ما تا اجازت پا حدیثو کو کا وی دورا دی دا که دورا دکڑی دا وی دورا می دا یا وڑا دورا دا ورته به وی چې فارغ شي بیا به درته د اجازه درکوم. دا مې ورته ونیو چې بیا درته زما اجازه ده. نو د دې د وجې هغه نه وکړې نو ماته د هغې دا خبره یاد ده او د دې د وجې زه خپله یو طالب یم خو دومره ده چې یو عالم لا نه وي فاضل نه وي نو د هغې او د طالب بیا فرق ختمیږي. نو انشاءالله وبه شي ژوند د الله ټولو له ورکي نو چې څوک طالبان دي نو هغه به کوشش نه کوئ چې یاره ما ته یا ووایئ سند له خو به خود تاسو نه راځئ ځکه چې دې کې کې بیانی راځي خو درخواست ځکه مه کوئ زه بیا خفه کېږم پروسه کال ماته به بعد وی خیر دی مونږ به ډېر لرې یو بیا پته نه لګي. نو ما ورته وی الله دې تاسو ته دوره برابر کړي انشاءالله د استادانو نه به ووایئ او د خپل استادانو نه به اجازت واخلئ بیا هم چرته کېدای شي په ټیلیفون به ما خیر دی که بل ملک کې یې نو هغه به درکړو درته انشاءالله. خو هغه علما طلبا چې هغه سږ کال فارغ شوي دي نو هغه یې علما دي اوس طلبا بني نو چې سږ کال فارغ شوي دي که سه راتلونکي کال له د چا دورې حدیث وي نو هغه مو سند له راځئ او مو طلب د سند کوئ. ډېرې خبرې وشوې اوس صرف د سند باره کې وام دی تاسو ته بیان کو زما سند حدیث او اجازت د حدیث او غدل تک بیان وشو. نو هغه پتا اوس ته په سند کې شته نو خو هم چې ډیر زیات تفصیل کې نظم خو صرف دوره بدر ته وام چې ما د خپل پلارنا د والد سیمنا او د خپل
ترنا دا غینه ما دوره حدیث کړی دا او دا سعادت راته الحمدلله حاصل لې چې ما د والد صاحب نه یو کال دوره حدیث نه کړی لکه زه دا غی په بخاری او ترمذی کې خصوصا او په موطئینو کې عموما ځکه چې موطئین مکه لا غی په کې بیا ونوي نور چا استادانو به وي او والد صاحب سره زمونږ تر واغه وخت نور استادانو نو هغه سره به زه خدمت کوم بیا به کور ته راتلم د دې د وجې ما د هغې نه بخاري او ترمذی الحمدلله بالاستيعاب هغه ما د 1999 نه واخلي تر 2009 پورې لس کاله الحمدلله بالاستيعاب اورېدلی دی لس کاله ما بخاري شریف او ترمذی شریف دا مستقل د هغې نه اورېدلي ځکه چې هغې به دا دواړه کتابه مکمل وي او د تره صاحب چې دی نو د هغې دا ټوله سلسله د شجره چې ده نو نصیرالدین غورغشتوي صاحب ته ده په دغه کې دا سند موجود دی او هغه تاسو ته وویلی شو بیا یې نه وم د قمر الدین پنجابي صاحب نه غورغشتو صاحب ته او قمر الدین پنجابي صاحب ته احمد علي سهارنپوري صاحب نه هغه نه شاه اسحاق صاحب نه راغلې ده هغه ته شاه عبدالعزیز صاحب نه شاه عبدالعزیز صاحب زما محبوب اکابرو کې هغه شخصیت دی چې زه د هغه د تفسیر په کتو باندې نه مړېږم او د هغې په احوالو کې ما دا کتلي دي یو عجیبه خبره ده په تفسیر کې هغه شته او هغه تفسیر کې د هغې هغه نښې نښانی معلومیږي حضرت وایي علاوه د دیلي نه چې دیلی خپل کلی و لکنو نه علاوه بل چرته نه وتلی لکنو کې د نیا کور و د بابا کور و هلته نه علاوه بل چرته نه وتلی او د دنیا د هر کلي او د هر خار او د هرې بانډې د هر پټي د میوې ورته پته لګېدلې وه خلق به حیران و چې دا لسه داغه دی د مزاج داغه دی د رنګونو داغه دی د ژبې داغه دی د خلکو د عادتونو به ورته الله تعالی علم کړو داسې یو عجیب شخصیت و عبدالعزیز صاحب شاه عبدالعزیز صاحب او نقشبندي و نقشبندي و الحمدلله شاه ولي الله صاحب زوی و ما ته بل سند ما ته اجازت د حدیثو بل چې دی نو عبدالحنان جانجیر وی رحمة الله علیه نه دی دار دیوبند سند دی هغه ته حسین احمد مدنی شیخ الاسلام والمسلمین رحمۃ اللہ علیہ نو هغه ته شیخ الین صاحب رحمۃ اللہ علیہ نو هغه ته قاسم نانوتی صاحب نو هغه ته حضرت شیخ شاہ عبدالغنی مجددی نقشبندی رحمۃ اللہ علیہ نو او هغه ته شاہ اسحاق صاحب نو دک شان ما ته اجازت د حدیثو په لوی لاہور کې د حضرت شیخ مولانا عبید اللہ لاہوری رحمۃ اللہ علیہ نو زمونږ د اجازت د حدیثو نه لږ وروسته هغه بیا وفات شو هغه ته د اشرف علی تانوی رحمۃ اللہ علیہ اجازت خدا ډیر ناشنا اجازت ته هغه ته فضل الرحمن گنج مراد آبادی نقشبندی مجددی رحمۃ اللہ علیہ نو اجازت هغه ته براہ راست فضل الرحمن گنج مراد آبادی صاحب تعالی شاہ عبدالعزیز صاحب نے اجازت تے شاہ عبدالعزیز صاحب تعالی شاہ ولی اللہ صاحب نے دے دو وجہ زمانہ واخلی تر نبی علیہ السلام پوری زمان پا استادانو کی سلور استادان دی او پینزم استاد چندنو شاہ ولی اللہ صاحب رازی نو زمانہ واخلی تر شاہ ولی اللہ صاحب پوری واسطے زمان دا حدیث سو شوی سلور عبداللہ لاہوری صاحب تانوی صاحب گنج مراد آبادی صاحب شاہ عبدالعزیز صاحب سلور شو شاولی اللہ سے فالت شو زو شاولی اللہ سے پمینس کی سلور واسطی تاسو چی حدیث بیانوی نو تاسو دا حدیث اجازت چی کلم بیانوی نو تاسو دا ویل شی دی عاجز نا علاوہ چی جا عاجز نم واخلی نو عاجز سرابا پینزو استازان چی نو تاسو دا ویل شی چی زمانہ تر شاولی اللہ سے پوری صرف پینزو استازان دی سبحان اللہ او مبارک دی تاسو تا دا حدیث دا اجازت دیر عالی اجازت دی او دیر مختصر اجازت دی دا دین علاوہ کم چې د سلاسیات و درسو نو دا غی بارہ کې بدو دا وام چې ما ته کوم اجازت ته نو په هغه اجازت سره زمان او اخلی تر نبی علیہ السلام پورې اولس واسطی دي او اتلسم واسطه چې دینو الحمدلله زما راضی نو زما او د نبی علیہ السلام په مینس کې اولس استادان دي او اتلسم استاد د مدینه جانان محبوب رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم نه په اتلسم واسطه باندې او تاسو نولس واسطو سره دا ویل شئ ورنه تاسو ته پته ده چې په سلاسیاتو کې سلاسیاتو کې چې هم واسطی راځي نو هغه یا دوه ویش راځي یا در ویش راځي او د سلاسیاتو نه علاوه د امام بخاری په سند کې او په نورو جوامعو کې چې کلا واسطی راځي نو یا او ویش راځي یا یو کم دیرش راځي یا تو ویش راځي شپږ شپږ ډېرې کمې راځي نو په هغه واسطو سره دغه څلور واسطی چې دي نو په دې سره هم کم راځي تاسو بیا شمیرئ او د سلاسیاتو په کې د دوه ویشتو د در ویشتو په ځای باندې صرف په اتلسو واسطو باندې تاسو د نبی علیه السلام نه حدیث بیانولی شئ دا مو مبارک شئ نو په دې کې زما تاسو ته اجازت دی او د هغې وجې اجازت دی چې ما ته د خپلو اکابرو نه هغې کې ما ته اجازت میلاو شوی دی د دې کاتب نه غلطي شوې ده المجید سره زما نوم سره شیخ لیکلی دي دغه کې نو په کار اعزاز الحق شمس النقشبندی شاه منصوری دغه ورسره ټیک دی
دغه شیخ که تاسو چې ریکارډ مو ختمول شي نو زه به پرې خوشحاله یم. دغه ځای کې دا نه دی پکار. او اسې مو ها زه د شیخ په مرتبه کې په یو حال کې نه یم، ګیره مې هم توره ده، نور هم لازوان یم. او شیخ که پلفن شي او که شیخ فی العمر شي، نو زه دواړو کې لا نه یم. نو د دې د وجې نه فلفن یم نه فی العمر یم. او ما ته یو صاحب وی زر نه بیعت کوم وی د مولانا انعام الحسن رحمت الله علیه نه مې بیعت وکړو، بیا د خواجه صاحب رحمة الله علیه نه، بیا د روبین مفتی صاحب رحمة الله علیه نه، خوای ټولو پات شو. نو ما ورته وویل زه ښه ځوان یم، د بل چا نه وکړه، ته چې کومو کابرو کې د چا نه کړی د هغوی وفات شوي دي، نو ما ته خیال کوه، ما ته خیال کوه. ته خوا لکه ما دا ته څه کوې؟ نو زما تاسو ته په دغه اجازت سره اجازت دی چې کوم اجازت ماته ملاو شوی دی الحمدلله، تاسو ټول په دغه باندې یول ووایئ قبلتو او یا وای قبلنا، او زما درته اجازت دی. بیا وای مبارک الحمدلله الحمدلله ثم الحمدلله. بل څه پاتې خو نه دي؟ ایک بڑا پلیٹ میں روٹی رکھتے ہیں، اس کے اوپر ایک دو پلیٹ پر سالن ڈال کر رکھتے ہیں. آؤ کوشش کل پکار دیا آدھا بڑے خیال ساتھ پکار دیا. حدیثی جنی پادشو دیکھے غنور آگلے حدیث الجن ورتم وئی حدیثی جنی ورتم وئی حدیثی جنی چ دے یا سدی داغی در تے بل برکتوں کھلاو کے بیا کتابوں نہ کلی کئی یا کاغذ باندھ لی گئی گورے په حدیث جنی کې درته یو وام چې د مولانا عبیدالله لاهوري حضرت تانوی حضرت تانوی رحمت الله علیه ته د حضرت گنگوهی رحمت الله علیه گنگوهی صاحب ته د شاه احمد سعید صاحب نه، شاه احمد سعید صاحب ته د ابو سعید صاحب نه، ابو سعید صاحب ته د شاه عبدالعزیز صاحب نه، او شاه عبدالعزیز صاحب ته د خپل تروشه اهل الله نه اجازت دی، او شاه اهل الله صاحب ته د جنی صحابینا اجازت ته دا اتشو وشمیر خا پا آغا اتو واسطو باندې با منگا حدیث جنی دا نبی علیہ السلام نا بیانو سر پا حتو او آغا داده حضرت شاہ اہل اللہ رحمت اللہ علیہ چهونو دا شاہ ولی اللہ سے برورو شاہ اہل اللہ بن عبدالرحیم دا شاہ اسماعیل سے والد محترم او شاہ اہل اللہ صاحب چونو دے لوی عالم محدث و قرآن مجید تلاوت پا دلی کے کو پہ یو جماعت کے دیکھ ور پسی دو کسان رالل او ورتوی تراشا بادشاہ دی بلی دا انگریز حکومتو نو شاہ اہل اللہ صاحب وی چیر سا خبر بینو او وی کہ دیشی انگریز میں بلی انگریز بادشاہ یا دا آغا وقت چکم دا آغا مشرانو وی دور سر روان شم نو پزائی دی چیز دی خار تا بوتلیم نو زی میری پلا بوتلم نوی ما وی چې کېدای شي بادشاہ چکر لوتی ښکار لتلی وی زور پسې غلی روانو بس یو ځای کې یو کنده راله او په هغه کنده کې یو غټ سوری و او یو دروازه وه ما وی چې عجیبه ده هغې ته یې ور دننه کړم خو مې ویلې شونه پولیس والو چې دننه یې بوتلم یو لوی لښکر ناست و او یو بادشاہ ناست و هغه خپل تاج په سر و او قاضي ورسره ناست و او وی بادشاہ داسې وکتل وی چې دی دی وی چې او نو وی څوک دی وی دعوه د چا ده نو هغه دایو والا کس ووی چې دی زمونږ مجرم دی ملزم دی وی څه الزام دی په ویده زما زیه قتل کړی دی شاه الله صاحب خدای ته وګورئ ملا سړی یم زه په جومات کې ناست یم قسم دی که مې چاله ګوتې وړلې شاه الله صاحب چې څنګه دا ووی نو هغه ورته ووی بادشاہ ورته ووی ته لږ غلی کښېنه واروکه نو هغه هغه ورته ووی چې څنګه ستا وی چې ده په جومات کې قتل کړی دی نو ما ورته وی چې ما جومات کې څوک نه دي وژلی وی چې مار دی وژلی دی که نه وی ما چې او یو مار راغلی ما خو پیچپلې باندې و غزار وکړو نو هغه مړ شو وی دا زما زوی و وی ښه تاسو جنات یې دوام ګڼې چېرته سم مخلوق انسانان یې نو بس وی قاضي فیصله وکړه بادشاہ ته وی چې صاحبه دې د قتل کړی شي ځکه د ده زیه قتل کړی بس جلاد چې را روانېدو نو یو صاحب پاسېدو او هغه ووی چې څنګه دا صاحب پاسېدو او د ودرېدو نو وی زه پوه شوم چې اوهو دا خو څه بله کیسه ده دا خو عجیبه خبره ده نو هغې صاحب وی ووی چې ما د نبی علیه الصلاة والسلام نه په خپله باندې اورېدلی دي او هغه بیان د دې خبرې وکړو چې ما اورېدلی دي د نبی علیه الصلاة والسلام نه چې من قتلا غیر ذی ذهن
في غير زيزيهن فدمه هدر هدر. نبي عليه الصلاة والسلام بماتنا دا وارد چه من قتلا چه سو قتل شو پا بغیر اغا شکل کے چه اغا شکل بدل کو بل شکل اختیار کو او دے پا اغی کی قتل شو نو دو وینا چه دے نو اغا زائدہ یعنی ختم دا دو دو قتل کی ساس منشی غستے وی بادشاہ ہوئے چه خواہ دا حدیث تا پخپل اورید لے دے وی آو ما پخپل اورید لے دے وی پولس والا وی چه رادا واپس راوستم وی ما وی چه شکر دے خدای چه داورا باندے وشوا یو خوب بچ شوم او دویم دا چه صحابی می پخپل باندے اولید انو ما خو صحابی اولید وی دکا اگو وی ما نبی علیہ السلام ندا اورید لی دے دی عمرو ندیری دے دی مفصل واقعا پا عربائی کے زمانگا دمشر مبتی سیب کتاب پو اصول باندے رے اصول حدیث کے غالباً مکتبوں کے ملاوی گی پاگی کے دخل واقعہ راغستی رہ پا خل الفاظوں کے لیے رخستہ پا مفصل انداز سر راغستی رہ دا داغی نما صرف تاسو تا اغا سیاق و سباق و اغیر لغن تی بیان اکڑو پا آغا حدیث جنی کے چونکہ ما تر عبداللہ لاہوری سے پٹول حدیثوں کی اجازتوں کو اور داغی حدیث اور اجازت پا وقت کے ما تا ہوئے ویچ ما حضرت تانوی سے اجازت واغستا و کتابوں میں تے ہوئے نوی ما تا ہوئے چو عبداللہ منع الا الخير مت بنو عبید اللہ چرتا دا خیر منع کون کے مجھوڑے گا نوی چھتا سو راغلی انو زد خیر منع نکم چھتا سو اجازت رانو دا غواڑی انو زمان در تا اجازت تے نو پاگا اجازت زمان تا اس تا اجازت تے پا حدیث جنی کے اما ہاں او پا حدیث الجن کے اما ہاں صلی اللہ سیدنا قبل تو آئے الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین سیدنا ونبینا وشفینا مولانا محمد وآلہ واصحابہ اجمعین ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار یا اللہ زمان خاتمہ بالخیر و بالایمان کے عقائد مو فی اسلام مضبوط کے ددی علماء و علوم کے پا معارف کے پا احوال کے فیات کے برکت وا چوی ددی دا حدیث اور عدل یا اللہ ددی دا عالم دا پارا دا فیض رسیدو ذریعہ و سبب جوڑ کے دی عاجز فکر لرب کریمہ یا اللہ کامل علم دا حدیث و دی طول علماء و لوم یا اللہ علم نافع و عمل صالح و اخلاص زمان در طول و استقامت پر شریعت نصیب کی یا اللہ دا درس قبول و مقبول و گردوی طول اللہ خیر و برکت و خوشحالہ ورکی یا اللہ طول دعا گانے کہ ما او سکڑی کہ مخکمی کردی دیا کراتلون کی وقت کم در طول پر کی حصہ و فرمائی اور دی علماء پر زان لدعا گانو کی او یا اللہ دے جمع پا دعا گانو کی دے فکر ورطایات کی او دے پا دعا گانو کی زمائی سو کی زمان دے دعا گانو کی دے ہی سو کی زیارت دے حرمین زمان دے طول او یا اللہ بار بار نصیب کی دے خانقہ شریف و دے مدرسی طول ضروریات برابر کی سو کی امداد کی طور سر امدادو کی خدمت کون کی خدمت قبول کی یا اللہ معتکفین و من طول تا اعتکاف آسان کی سمر خلق را روان دی اگر طول تا اعتکاف آسان کی دا کار برابر کی مشکلات حل کی دے مل حالات خکی بیماران اللہ صحت ور کی قرضداران دے قرض ان اخلاص کے بکور اور ان لکورن اور کے دو کم و اکابر و مشایخ و ذکر چراغ یا زمانگا دی علماء چے کم استاذان دی دو طول چے سوک و فاتل آغی پا قبرون و قرورها رحمتون نازل کے زمانگ استاذانو کے سوک جو اندین دا آغی عمرون کے برکت واچوے و صل اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا رحم الراحمین. میرا معنی بکوئی ترتیب سر برا دیں وہ ہے.